مهربان خدای په سپیشل نامه په سلامونه احترامات او نیکو هیل مو هرکلی کوو درنو هیوادوالو درنو لیدونکو ستړي مشه ورځ مو نیکمرغه په دې هیله چې د ژوند په ټولو چارو کې به برلاسي ووسیږئ د اغاز روز خپرونه ده زه اجمل درمان او زموږ نور همکاران به تر لسو بجو پورې ستاسې سره یو په اغاز روز کې د بیلابیلو چارواکو بیلابیلو د نظر خوندانو سره د افغانستان او سیمې پر حالات او مسایلو باندې ورسره غږیږو د دې تر څنګ د خبرونو مهم ټکي البته د خبري ویب سایټونو مهم رپورټونه هم له تاسو سره شریکوو که تر پایه مو ملتیا وکړه حتمن له بیلابیلو موضوعاتو را سره خبرېدلی شئ په لومړي سر کې راځو خبري ویب سایټونو ته دا چې د افغانستان سیمې او نړۍ په اړوند باندې په خبري ویب سایټونو کې کوم موضوعات راغلي دي د تازه جزئیات او تازه خبرونو څخه مهم خبرو په لومړي سر کې راځو aryananews.af ویب سایټ ته تاسو هم کولای شئ چې د خپل کمپیوټرونو پر پاڼه د خپل کمپیوټرونو په سکرین او د دې ترڅنګ په ټلیفونونو کې هم د غدرس باندې د aryananews خبرونه هم وګورئ هم ویل ولې ویډیوګانې هم پکې کتلی شئ www.aryananews.af په همدې ویب سایټ باندې کولای شئ تاسې د افغانستان سیمې او د نړۍ په اړوند بیلابیل خبرونه رپورټونه او مرکې وګورئ زه هم همدغه ویب سایټ سره وخت ښکاره کوم هغه موضوعات چې د نن د افغانستان سیمې او نړۍ په اړوند راخیستلی دی حتمن له تاسې سره شریکوم لومړی خبر چې په دغه ویب سایټ کې راغلی دی هغه د ترافیکو موضوع یې څېړلې ده کابل ترافیک پولیسو د موټرو د مخې په سیټ کې د دوه کسانو پر ناسته بندیز لګولی دی مهمه موضوع ته اشاره کړې ده اکثره موټروانان یا ډرایوران د موټر په مخ کې سیټ کې دوه ځینې وختونه چې مجبورت وي نه درې نفره کینوي نو دغه دوه نفره یې بند کړي د مهم خبر دی کابل ترافیک پولیسو د موټرو د مخې په سیټ کې د دوه کسانو پر ناسته بندیز لګولی دی د کابل ترافیک وایي چې له دې وروسته ډرایوران یا موټر چلوونکي د موټرو د مخې په سیټ کې له یوه کس څخه د زیاتو کسانو د کینولو حق نه لري پلازمینه کابل چې د هیواد په کچه تر ټولو زیات وګړي پکې اوسیږي او ښاري نظم یې ډیره ګډوډ دی له همدې پلوه په ښاري بسونو او ټیکسي موټرو کې له ټاکلي معیار زیات کسان په څوکیو کې ناست وي چې سپرلی له ګڼو ستونزو سره مخ کوي د کابل ترافیکو عمومي ریاست مرستیال عبدالقادر وایي له دې وروسته ډرایوران حق نه لري چې د مخې په سیټ کې دوه کسان کینوي نوموړی زیاتوي د ترافیکو ګرځند پولیسو ته دنده سپارل شوې چې د مخې په سیټ کې د دوه کسانو د ناستې مخه ونیسي او له سرغړوونکو سره قانوني چلند ترسره کړي ډرایوران او ټیکسي چلوونکي بیا د ترافیکو دغه پریکړه د ځان په زیان ګڼي ټیکسي وان مسجدي وایي بیلابیلې لارې بندې وي په سختۍ د تیلو پیسې پوره کوو یو بل ټیکسي وان شمس الحق بیا وایي موږ بل قانون څه کړو ټولې لارې بندې دي آن د کور خرچې نشو پوره کولی کابل ښاریان د ترافیکو د دغې پریکړې هرکلی کوي د کابل اوسیدونکي غلام مصطفی وایي ډرایوران چې کله دوه سیاسرې د مخې په سیټ کې ځایوي دا کار هم سپکاوی دی او هم ځورونه مهمې نقطې ته دلته اشاره شوې ده د کابل ښار یو بل اوسیدونکي نومان بیا وایي که کومه ترافیکي پیښه رامنځته کیږي بیا نو یو نه دوه کسه زیانمنیږي دا د ترافیکو ښه پریکړه ده که څه هم ترافیکو خپله پریکړه اعلان کړې خو په ښار کې اوس هم د ګڼو موټرو مخې په څوکۍ کې دوه کسان ناست وي او ترافیک یې هم مخه نه نیسي دا خبر په aryananews.af یا aryananews.af کې راغلی و او مهمه نقطې ته اشاره کړې وه چې د موټرو په مخ کې سیټ کې د دوو کسانو ځای کول دې کې تر ټولو مهمه دا ده چې په دغه سیټ کې که مېرمنې یا دوه نجونې کینی نو هغه سیټ دومره تنګ دی چې دغه دویم نفر چې د ډرایور یا د موټر چلوونکي طرف ته ناست وي بیخي اوږه په اوږه کېږي د موټر چلوونکي سره چې دا هم شرعاً ښه کار نه دی او هم د پښتو او زموږ د افغانانو د فرهنګ سره برابر کار نه دی خو د مجبوریت نه به پکې دی کې مېرمنې او نجونې کېناستلې ځکه ګڼه ګوڼه په ښار کې زیاته ده او د موټرو تعداد بیا که څه هم زیات دی خو بیا هم بسنه نه کوي چې پر وخت باندې
خلک خپل سیمو ته ورسېږي، ځکه ډېری خلک شخصي موټرې لري، دفترونو ته شخصي ځي، بل نفر هم له ځانه سره نه جګوي. دومره فرهنګ متاسفانه په ځینو خلکو کې چې شخصي موټرې لري هغوی هم نه لري، چې یو مسلمان د لارې په سر ولاړ دفتر ته ځي او ته خالي موټر بیایي سوارلی نه جګوي، دغه مسلمان خو له ځانه سره جګ او خپل هدف ته ورسوه. داسې کارونه هم نه ترسره کېږي او بیا لارې هم بندې وي، نو خلک مجبور دي چې یو سیټ کې بیا دوه نفره کښېني. دا خو یو موضوع شوله چې په مخکې سیټ کې دوه کسان کښېنوي. په نورو موټرو کې مثلا مرسډیز کې حساب کو، دغه مرسډیز موټرو کې د ډرایور له سیټ وروسته دغه ځای چې خالي وي باید دویم سیټ ورپسې، دغه دویم سیټ دغه ډرایورانو خدای دې د دوی انصاف روزي کې رامخکې کړی دی، داسې تنګ کړي چې مقابل لوري سره بیا نږدې داسې جوخت ناست وي چې د تګ راتګ او دغه ښکته کېدلو د سپرلۍ او یا راپورته کېدلو امکانات یې ډېر کم وي او ډېر سخت وي. سیټ هم رامخکې کړی دی او بیا د دغه سیټ وروسته هم درې او څلور نفره کښېنوي چې پیسې اضافه اخلي. دلته ډرایوران وایي چې موږ د تیلو پیسې نشو پوره کولی، نو بل لور ته تاسې هم په خلکو ظلم کوي. اوس دوی د ترافیکو د قانون سره مخالفت کړی دی چې وایي مخکېني سیټ کې دوه کسان نه کښېنوي، نو وروسته چې تاسې خپل په سر باندې درې درې نفره کښېنوي، څلور نفره کښېنوي، سیټ به راتنګ کړی دی، دغه هم ظلم دی. ډرایور نه پوښتنه کوي ولا چې زموږ د تیلو پیسې نشي پوره کولی، خلکو نه حضور مه وباسئ بیا. نو په دې هیله چې اوس خلک راویښ شي، ترافیک قانون جوړ کړل، اوس پلي کول که یوه برخه د حکومت په لاس کړي یا د اړوند ارګانونو، بله برخه خو خپله ولس او ډرایوران هم مسؤول دي چې دا قانون پلی کړي. مخکې سیټ کې دوه نفره ویلي دي چې منې دی او سرغړوونکي سر به قانوني چلند وشي، اوس نو سپرلۍ نه کښېني هلته، ځکه قانون جوړ شو، ښکاره خبره شله، بهانه همدی ته جوړه شول او شرعي عذر هم ډرایور اوس نه لري. مستقیم او روغه خبره دا ده چې ډرایور ته ووایي، موټر چلوونکي ته ووایي چې وروره دلته یو نفر حق دی، دویم نفر نه کښېنو موږ، که دا سپرلۍ خپل په سر باندې کښېني نو پرته له شکه چې ډرایور خو همدا غواړي. خلک دې اوس ویښ شي، نه دی کښېني دویم نفر، یو نفر دی کښېني، قانوني حق دی او قانون ورته حق ورکړی دی. بله موضوع بیا د نړیوال بانک مرسته له افغانستان سره ده، چې دغه هم په aryananews.af کې دغه خبره راغلې ده، په همدې ویب سایټ تم کیږو. aryananews لیکي نړیوال بانک له افغانستان سره 601 میلیون ډالر مرسته وکړله. دا خبره هم تاسو سره شریکوو چې په دې ویب سایټ کې راغلی دی او ټول جزئیات له تاسو سره شریکوو. اوس د افغانستان مالی وزیر وایي چې له افغانستان سره د نړیوال بانک 601 میلیون ډالرو وړیا مرسته به د روغتیا، مخابراتو او د دولتي بانکونو د وړتیاو پر لوړولو ولګول شي. د افغانستان د مالی وزیر اکلیل حکیمي وایي موږ نن د 601 میلیون امریکایي ډالرو تړون لاسلیک کړ چې درې برخې لري. 601 میلیون یې د عامې روغتیا وزارت په روغتیایي چارو لګیږي، دویمه برخه یې د نوري فایبر او کاسا ډیجیټل پروژه ده چې څه ناڅه 150 میلیونه ډالرو ورته ځانګړي شوي، او درېیمه پروژه د 40 میلیونه ډالرو ده چې د دولتي بانکونو د وړتیاو پر لوړولو او معیاري کولو به ولګول شي. د عامې روغتیا وزیر فیروز الدین فیروز بیا وایي چې بېله شوې پیسې به پر هغو لرې پرتو سیمو کې ولګول شي چې روغتیایي اسانتیاوې او روغتیایي مرکزونو ته بشپړه لاسرسی پکې نیمګړی دی. دغه راز نړیوال بانک د افغانستان د مخابراتو له برخې سره 150 میلیونه ډالر ژمنه شوي ډالر به د نوري فایبر پر شبکه ولګیږي، چې د کاسازر تر څنګ به دغه راز 9 ولایتونه پر نوري فایبر وتړل شي. د مخابراتو وزیر شهزاده ګل اریوبی زیاتوي دا کار له موږ سره مرسته کوي چې برېښنایي حکومتولي رامنځته کړو. دغه راز حکومت د ټینګار کوي چې دوی به د نړیوال بانک په مرسته په دولتي بانکونو کې د وړتیاو د لوړولو تر څنګ د کرنیزو او صنعتي پورونو ورکولو سیسټمونه هم ورغوي. د جنوبي اسیا لپاره د نړیوال بانک مرستیاله ایټلسن هاوسر وایي د نړیوال بانک په استازیتوب باید ووایم چې دا تر سره شوې مرسته د افغانستان د پرمختګ لپاره یو ښه پورته شوی ګام دی. نړیوال بانک له افغانستان سره په داسې حال کې دا مرسته اعلانوي چې د حکومتي چارواکو په خپلو تازه څرګندونو کې د نړیوالې ټولنې د مرستو له کمی یادونه شوې وه. دا هم په aryananews.af باندې خپور شوی خبر و. د نړیوال بانک د مرستې وه چې 601 میلیونه امریکایي ډالر مرسته شوې ده، او په درېو مهمو برخو کې چې یو روغتیا ده، بل مخابرات دی، او بل هم
حکومت مالی په دې برخو کې به لدنه استفاده وشي. نو روغتیا برخه کې رښتیا هم ډېرې ستونزې شته دی په ډېری ولایتونو کې. موږ تاسې زموږ هیوادوال روغتیایي اسانتیاو ته لاسرسی نه لري، کلینیکونه نشته دی. که چیرې کلینیکونه وي نو بیا پکې دواګانې او درمل او ډاکټران پکې موجود نه وي، ځکه په لرو پرتو سیمو کې څوک هم زړه نه ښه کوي چې ولاړ شي ورته. او بیا که ډاکټر هم زړه ښه کوي دواګانې نه وي، که دواګانې هم پیدا شي بیا ویل کېږي چې په بازارونو کې پلورل کېږي. البته ځینو ځایونو کې دغه ستورونه هم شته دی. نو روغتیا برخه کې هم که دغه پانګونه وشي او دغه پیسې سرمایه ګذاري وشي او پیسې پکې ولګول شي کار وشي، نو حتما به مو د هیوادوالو ډېرې ستونزې را جوړې شوې وي. بله برخه بیا ډیجیټلي کېدل دي د حکومت ولې چې مهمه برخه ده. همدا اوس هم ادارو ته خلک په کتار د ورځې په سلګونو په زرګونو کسان ولاړ وي کارونه نه ترسره کېږي. که چیرې ډیجیټلي شي برېښنایي شي نو پرته له شکه چې چیرته د کمپیوټر کار او چیرته باید د یو انسان په لاس باندې یا د قلم او کتابچې کار ضربې کار بیا ترسره شي او شفافیت به هم رامنځته شي. خو مهمه دا ده چې د شفافیت د کنټرول لپاره د کمپیوټر تر شا چې څوک کښېني هغه باید شفاف واوسېږي. کمپیوټر خپله شفافیت نه رامنځته کوي تر هغه چې مخې ته ناست کس شفاف نه وي او هغه شفافیت ونه غواړي. اصلا موضوع په همدې باندې راڅرخېږي چې شخص باید شفافیت رامنځته کړي، نو کمپیوټر خو پرته له شکه چې شفاف کار کوي. او بله برخه پکې د نوري فایبر ده، د په لګولو سره ممکن په انټرنیټي بایو کې هم ټیټوالی راشي. که څه هم مخابراتي شبکو په دغه اړوند باندې هم کارونه ترسره کړي دي، ورځ تر بلې نرخونه راټیټیږي، خو کیفیت کې بیا ستونزې پیدا کیږي هم په انټرنیټ کې او هم یې په تلیفوني مکالمو کې ستونزې شته. نو انشاءالله په دغه برخه کې به هم کار ترسره شي. بیا هم په آریانا نیوز ډاټ ای ایف ویب سایټ باندې تم کیږو. یو بل خبر دی د ننګرهار په اړوند راخیستلی دی. په ننګرهار کې د داعش او طالب 15 جنګیالیو خپلې وسلې وسپرلې نیکار کړی دی. په ننګرهار کې د داعش ډلې د یو مهم قومندان بختیار زوی او د هغه ملګرو چې د داعش برحاله جنګیالي و له سولې بهیر سره یو ځای شوي او ورسره هممهاله د طالبانو یو شمېر جنګیالیو هم حکومت ته وسلې سپارلې دي. د ننګرهار د سولې ولایتي کمیټې غړی حاجي جان محمد په ډاګه کړی د قومندان سر محمد تر مشرۍ لاندې 15 د داعش او د سهارالله قومندان په ګډون 10 د طالبانو برحاله جنګیالي د ملي امنیت د هڅو له مخې له سولې بهیر سره یو ځای شوي او 15 میله وسله یې هم حکومت ته تسلیم کړې ده. په یو ځای شویو جنګیالیو کې د داعش د یو مهم قومندان بختیار زوی هم له سولې بهیر سره یو ځای شوی دی. قومندان بختیار چې دام ګړی له ملي امنیت سره باندې دی پرې تور لګېدلی چې په کوټ کې یې له 1.5 دولت پلوه کسانو سرونه پرې کړي دي. له 1.5 کسانو غټ مجرم دی. زوی د داعش بلا کیسې لري. د داعش د قومندان بختیار جنګیالی زوی محمد طارق وای کوټوال شهید دی چې د شاهین او سپرغې په کوټ کې یې له 1.5 دولت پلو کسانو سرونه پرې کړي دي. زما له پلار بختیار سره دومره صلاحیت نه و چې دا 1.5 کسان ترې بچ کړي. خپله کیسه کوي د داعش دغه جنګیالی زیاته کړي داسې کسان چې داسې ظلمونه کوي باید اعدام شي. پخپله یې وایي د نوموړي د څرګندونو له مخې شاهین او سپرغې دواړه عادل خیلي و او په دې ډله کې همدوی دغه کارونه کول. حکومت ته د داعش تسلیم شوي جنګیالي عادل ویلي 2 کاله یې د حکومت ضد وسله کارولې خو د خپلو ملګرو د خرابو کړنو پر لامل حکومت ته راغی. هغه زیاته کړې چې د داعش رادیو او انټرنیټي ویبپاڼې هره ورځ د ده په څیر لسګونه ځوانان تیره باسي او د دوی لیکو ته یې وردنه کیږي. 10 تنه د طالبانو په نوم له سولې بهیر سره یو ځای شوي دي، خو ویښوونکې دا ده چې د داعش او طالبانو یو ځای شوي جنګیالي خپل جرمونه مني او وایي د جګړې ټولې لارښوونې او امکانات پاکستان ورکول، ان تر دې چې دواړو ته یې د یو بل د وژلو جواز هم ورکړی و. طالب ته ویل چې داعش ووژنه او داعش ته ویل چې طالب ووژنه، یو د بل په مقابل کې هم راپورته کړي و. د 15 تنو جنګیالیو خپله 15 میله سپکه او درنده وسله هم حکومت ته سپارلې ده. حکومت دوی معاف کړل خو شخصي دښمنۍ خپل کار دی. دولت تر یوې مودې دوی ته نغدي پیسې ورکوي او ورته د کار زمینه هم برابروي، خو د ځان ساتنه به پخپله کوي. طالبان ډیر کله د دوی په ادرس یوځای شوي کسان جالی بولي، خو حکومت وایي یوځای شوي کسان کره طالبان او کره داعشیان دي. د آریانا نیوز ډاټ ای ایف ویب سایټ نه مو
خبر ولیدو او هم واوریدلو چې خی اقدام شوی دی، نیک اقدام ترسره شوی دی، تر هغې چې مونږ خپله ویښ نه شو پردی مو نشي راویښولی. او ما مخکې هم یادونه کړې وه چې یو ویده کس چې طبیعي خوب باندې ویده وي، بل به راشي او یا له غوږه نیولو یا پرې غږ کولو یا که ډېر خوبیې دروند وي لاس ته نیولو او کشولو باندې به هغه راویښ شي. خو هغه څوک چې ویښ وي او ځان یې په ویدو وهلی وي، د دغه شخص راویښول بیا ډېره سخته ده، هر څوک یې نشي راویښولی. نو هدف مې په دې کې دی چې مونږ او تاسو چې ویښ یو ښه حقیقت هم پیژنو، خو بیا هم غلطه لاره انتخابوو. نو پرته له شکه چې د دې خلکو اصلاح کول بیا ډېره مشکله خبره ده. اوس چې دوی په خپله اصلاح شوي دي، له جنګ او ټوپک او د وحشت نه یې ځان رابیل کړلو، وحشت لاره یې پرېښودله او راغله د سولې لارې سره یو ځای شول. د نیک اقدام تر سره کړی، هم دنیا ښکلې او هم یې آخرت ښکلې، ځکه د چا قاتل به نه وي له دنه وروسته، د چا وینه به بېګناه نه تویوي، یو مسلمان به ترې نه ازارېږي. نو هم یې آخرت ښه شول او هم یې دنیا چې د څو خلکو په منځ کې به محبوبیت پیدا کړي، چې ګویا د ترهګرۍ او د ترورستۍ لاره یې پرېښودله او پر سمه لاره باندې راغله. خپله ځانونه اصلاح کړو، خپله فکر وکړو دغه په کومه لاره چې روان یو سمه ده چې موږ انتخاب کړې ده، او که نه دا چې روانه ده ترکستان ته رسېږي، دغه باندې هم باید په خپله ځان پوه کړو. بهترین قاضي، بهترین استاد خپل وجدان دی. تر هغې چې خپل وجدان سره قضاوت کوو او هغه مو منی کوي له بدو کارونو څخه، نو پرته له شکه چې پر سمه لاره به حتماً سیخ کیږو. ښه قاضي خپل وجدان دی، خپل وجدان سره فکر وکړئ چې په کومه لاره روان یاستئ. بل خبر هم درته وایم، د ټاکنو خپلواک کمیسیون د شنبې پر ورځ په ولایتونو کې د نوملیکنې بهیر پیلوي، یعنی نن ورځ. بیا هم په آریانا نیوز باندې تم کیږو، د ټاکنو خپلواک کمیسیون د شنبې پر ورځ په ولایتونو کې د نوملیکنې بهیر پیلوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د راتلونکو، البته نن خو چهار شنبه ده، ما مخکې یادونه وکړه چې نن ورځ نه بلکې راتلونکې شنبې ورځ، د ټاکنو خپلواک کمیسیون د راتلونکې شنبې پر ورځ د رایه ورکوونکو د نوملیکنې بهیر پیلوي، خو ناامنۍ د دغه بهیر ستره ستونزه ګڼي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤولین له امنیتي ارګانونو غواړي چې د رایه مرکزونو امنیت خوندي کړي، ځکه چې د راتلونکې شنبې پر ورځ د رایه ورکوونکو نوملیکنه پیل کیږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون کمیشنر ملیحه حسن وای، د شنبې پر ورځ د رایه ورکوونکو د نوملیکنې بهیر د ښارونو په 1500 مرکزونو کې پیلیږي. موږ لومړي پړاو ته 11000 کارکوونکي استخدام کړي دي، او دویم پړاو به یې د غویي پر 15مې د ولسوالیو په مرکزونو کې پیل شي. اغلی ملیحه حسن زیاتوي چې ناامنی اوس هم په خپل حال پاتې ده، خو له وسلوالو طالبانو غواړو چې د ټاکنو بهیر ته ستونزه جوړه نه کړي. امنیتي مسؤولین مني چې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې لس ولسوالۍ له وسلوالو طالبانو سره دي، خو د ټاکنو لپاره به مناسب شرایط برابر کړي. د کورنۍ چارو وزارت ویاند نجیب دانش بیا وایي، موږ ژمنه کوو چې د ټاکنو د ترسره کولو امنیت خوندي کړو. د ټاکنو امنیت زموږ د پروګرام په لومړیتوبونو کې راغلی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون یوې سرچینې ویلي که په روان کال کې د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنې ونه شي، نو نړیواله ټولنه به له ټاکنیزو بنسټونو سره خپلې مرستې بندې کړي، په دې هیله چې په ټولو برخو کې پوره چمتووالی موجود وي، هم تخنیکي پلوه او هم سیاسي پلوه، چې دا هم ډېره مهمه برخه ده. او بله برخه بیا مالی برخه ده. مالی برخه کې ورته ډېر امکانات نشته دی، نړیوال ډونران شته دی او مرستې ورسره ژمنه ورسره کړې ده او ورکوي یې هم، خو مهمه برخه د امنیت برخه ده. او تخنیکي برخه کې هم خدای دې وکړي چې مشکلات نه وي. ښه وړاندیز چې د ولسمشر له لورې ورس شوی دی وسلوالو مخالفینو ته، د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له لورې شوی دی، ویلي دی چې وسلوال مخالفان کولی شي چې آن خپل نوماندان ولري په ټاکنو کې، نه یوازې چې خپله پکې برخه اخیستلی شي او چاته رایه ورکوي شي، بلکې کولی شي خپل نوماند هم ولري، راد شي حکومت کې ځان راجستر کړي او ټاکنیزو سیالیو کې د برخه واخلي، څوکۍ د وګټي څنګه چې خوښه وي، د قانون مطابق هماغه ډول دی د خلکو خدمت بیا وکړي. او ځکه هر څوک وایي چې د ولس د مردم د ملت خادم یم، دغه لپاره خدمت کوم. نو ښه لاره یې دا ده چې په ډیموکراتیک لاره باندې مخکې لاړ شو، سیاسي لاره غوره کړو، د سولې او آرامۍ لاره غوره کړو. په زور او وحشت باندې کلی نه کیږي،
د چا زړونه نه خپلېږي. هم اسلام زور او وحشت منې کړی دی، هم عقل او منطق دا نه منې چې په یو چا باندې په زور حکمراني وکړلی شي، او هم د افغانانو ټولنه فرهنګ هم دا نه منې چې په یو چا باندې په زور باندې حکومت وکړلی شي. ځکه ویل کېږي چې افغانان هغه خلک دي که په رضای دوزخ ته بوزي هم درسره ځي، خو په زور باندې جنت هم پرېږي دي، په زور باندې جنت هم نشي تللی. یو هغه د مجبوریت دی، تر کومې ورځې چې مجبوریت لري ځان به یې درته غلی نیولی و، خو په یاد ولرئ کله هم چې دوی وس ورسیږي بیا به یې په مخکې ډېر منفوري یاستئ، او بیا به په خپلو کړو باندې پښیمانتیا څرګندوئ، خو ځای به بیا نه نیسي. نو ښه خبره دا ده چې سالمه لاره غوره کړئ، او هغه لار چې خدای غوښتې ده، هغه لار چې رسول یې غواړي، او هغه لار چې د ولس غوښتنه ده. ټاکنې که برخه واخلئ نو پرته له شکه چې هم به مو سیاسي مبارزه کړې وي، او هم به مو د ولس په مقابل کې خپل مسؤلیت ادا کړی وي. له آریانا نیوز څخه راځو بی بی سي ته. بی بی سي هم ګڼ موضوعات د افغانستان سیمې او د نړۍ په اړوند راخیستلی دي، چې لومړی خبرې د کونړ څخه راخیستلی دی. پر کونړ باندې هم پاکستاني توغندي ورول کېږي، او په تیرو څو ورځو کې ګڼ شمېر په سلګونو توغندي راورېدلي دي. دلیل هم معلوم نه دی. له هغه نه وړاندې پاکستاني الوتکې هم راغلی وي د افغانستان پر خاوره باندې تېره شوې، ځینو ځایونو کې هم چکر وهله او تېره شوې وي، خلکو شکایت کړی دی، نو بمباري هم کړې وه. په دغه موضوعاتو باندې بی بی سي هم خبر راخیستلی ده. زه تاسو ته وایم یو بله خبره په دې کې مهمه ده، چې دغه الوتکې ویل کېږي هماغه الوتکې وي د افغانستان، هماغه الوتکې وي چې د کورنیو جنګونو پر مهال باندې افغانستان درلودلی، خو جنګیالیو هغه څوک چې په کورنیو جګړو کې ښکېل و، خدای دې د دوی انصاف روزي کړي، دوی واخیستلې څه د کباړ په ډول باندې، او څه هم همداسې روغ رمټې پاکستان ته ورکړلې، او هغوی ته د توفې په ډول باندې ورکړلې، یا یو څو پیسو په مقابل کې. اوس هماغه الوتکې دي چې بیرته راځي او پر موږ باندې بمبار کوي. ونې ویلې دي، ونه وایي تبرګي ته که دغه لاستې ما ورکړی نه وي، اوس به یې ولې زما بیخ په تبر باندې وهلو، رمه نه به یې جدا کولو، زه به یې ولې چپه کولم. همداسې ده که پاکستان ته مو اوس په خپل لاس باندې خپلې اصلحې، خپلې وسلې، خپل امکانات، خپل پوځي تجهیزات ورکړی نه وي، یا د کباړ په شکل یا تحفې په ډول باندې، چې هغه وخت کې ورسره دغه خلکو چې په هر نومونو باندې وځي نوم نه اخلمه چې په کومه ناوه باندې و فعالیت یې درلودو، دوی که ورسره همدردي درلودل، نو بالاخره هغه دی اوس زموږ پر غم بدل شوی دی، موږ باندې بیرته آفت راوستی دی. په بی بی سي ته هم کېږو، پر کونړ د پاکستان توغندیز بریدونه بیا پیل شوي دي. د کونړ چارواکي وایي له دوه ورځني ځنډ وروسته یو ځل بیا پر دې ولایت د پاکستاني ځواکونو له لورې توغندیز بریدونه پیل شوي دي. دوی زیاتوي چې د دې بریدونو له کبله د سیمې یو تن اوسېدونکی وژل شوی، یو بل ټپي دی. د دغو بریدونو په اړه د پاکستان غبرګون لا نشته، خو په کابل کې دفاع وزارت وایي له مخکنۍ ګواښنې سره سم یې ځواکونو نن چې دې کې نه لیکلي پرون ورځ دی هغه پاکستاني پوسته ویشتلی چې پر افغان خاوره یې ګولې ورولې دي. تیره جمعه کابل ته د پاکستان د لومړي وزیر د سفر پر مهال دواړو هیوادونو ژمنه وکړه چې د یوه او بل پر حریم به تیری نه کوي، خو ځایي چارواکي وایي له یوه څه ځنډ وروسته د پاکستان توغندیز بریدونه بیا پیل شوي دي. پوښتنه داره چې تاسو توغندي نه لرئ، تاسو ځواک نه لرئ، نه شئ کولی ډز باندې نه پوهیږئ، او که نه په متقابل عمل نوم مو کله نه دی اورېدلی، یا هم څوک مو نه پرېږدي، یا هم وطنۍ مینه نه لرئ. نو خدای دې انصاف ستاسې هم روزي کړي، هغوی چې امر ته نه ګوري تاسې ولې امر ته په تمه یاستئ. د کونړ چارواکي وایي چې له تیرې ورځې راهیسې سلګونه مرمۍ پر دانګام او سرکڼو ولسوالۍ وار شوي دي، او زیاتوي چې دغه لړۍ لا هم روانه ده. یوازې په کتلو باندې څه نه کېږي، تاسې ورته راډې راډې سترګې نیولې ورته ګورئ. د کونړ والي وحیدالله کلیمزی وایي تمه یې دا وه چې کابل ته د پاکستان د لومړي وزیر تر سفر وروسته به دغه لړۍ ودرېږي، په خیرات نه کېږي. خو په خبره یې پاکستان بیا هم په خپله ژمنه ونه درید. بله خوا د دانګام اوسېدونکي هم وایي د پاکستاني بریدونو له امله یې ژوند پر ټپه ولاړ دی. ځینو بی بی سي ته ویلي پاکستاني ځواکونه د ډیورنډ د کرښې افغان غاړې ته راننوتي، او په هغو ځایونو کې یې اړولي چې پخوا پکې افغان سرحدي ځواکونه پراته وو. ولې راوتي افغان سرحدي ځواکونه له هغه ځایه چې کوټه ډبل ته پرېږدي، حتما پکې ځای نیسي.
خو د افغانستان د دفاع وزارت وایند محمد رادمنش پر ډیورنډ لیکه د پاکستانی عسکرو د راوختلو خبرونه رد کړل. د ډیورنډ کرښې ته نږدې پراته استوګن وایي حکومت دې د پاکستان د بریدونو مخه ونیسي او یا د خلکو په نورو ځایونو کې د ژوند تیرولو فرصت برابر کړي خلکو ته. د دانګام ولسوال محمد رحمان دانش بیا وایي دغه ولسوالي د پاکستان تر مخامخ برید لاندې ده او نږدې ټول کلي له خلکو په خالي کېدو دي. تر اوسه سلګونه کورنۍ له دغو سیمو کډه شوې او د بریدونو د دوام له امله د ګڼو نورو د وتلو شونتیا شته. د تېرو جمعې په ورځ په کابل کې د افغان ولسمشر محمد اشرف غني او پاکستاني لومړي وزیر شاهد خاقان عباسي تر کتنې وروسته د دواړو په یو شمېر مهمو مسایلو هوکړه کړې وه. په هوکړو کې دا هم راغلي چې دواړه هیوادونه به یو د بل ځمکني او هوایي حریم نه نقضوي او د یو بل د ملامتولو پر ځای به د اختلافاتو حل ته کار کوي. دواړه لورې په دې هم سله شوي چې په خپله خاوره کې به داسې هیواد ډلې یا شبکې ته ځای نه ورکوي چې د بل هیواد پر ضد ترهګریز فعالیتونه وکړي. دواړو هیوادونو ژمنه کړې چې یوه ګډه کاري ډله به د دغو ژمنو د پلي کولو لپاره ګماري. بی بی سی لیکلی وو د کونړ ولایت باندې د پاکستان توغندیزو بریدونو ته اشاره کړې وه. ډېر د درد خبره ده چې عملا وینې یو څوک دې په تا تیری کوي، ستا په خاوره راځي، الوتکې ننوځي، پوځیان یې راننوځي ستا خاورې ته، ته ورته راډي سترګې نیولې او کرارې ناست یو یا امر ته په تمه چې ولا ماته له کابل امر نه دی راغلی او ماته زموږ قمندان امر نه دی کړی. خاوره ساتنه فرض ده، ناموس دی او د خاورې خاوره باندې په ناموس باندې په کور باندې څوک تیری کوي نو د هغې تیری ځواب ویل د چا مرته باید په تمه څوک نه شي. مستقیم باید خپله لاس په کار شي. دا یو انسان وجدان هم منلی نه شي چې یو څوک دې ستا په خاوره باندې تیری کوي ته ورته په تمه یې چې ولا ماته امر نه دی شوی. که پاکستان ګولۍ لري موږ یې هم لرو، که پاکستان وسله لري موږ یې هم لرو، که پاکستان عسکر لري موږ یې هم لرو، که هغه ځواک لري موږ یې هم لرو. متقابل عمل په کار دی او ډیپلوماټ لومړی خو ښه خبر دا ده چې ډیپلوماتیک حل لارې وشي. خو شل کاله کېږي یا کم زیات چې دغه مسله شته دی، پر کونړ توغندیز بریدونه راځي او موږ همدا وایو چې ډیپلوماتیک لارې دی، ډیپلوماتیک لاره، ډیپلوماتیک لاره خو کوم سر ونه نیولو. نو کاږه خوله باید په څوک سمه شي او باید عمل متقابل ترسره شي. هغوی چې ورولی شو موږ یې هم ترسره کولی شو. افغانان وای له کومې بلا چې د خلاصون نه وي هغه ته به غاړه په غاړه ورځي. نو باید اوس ورسره غاړه په غاړه معلومات وکړو چې وروره په انسانیت ته پوه نه شولې اوس نو موږ هم هغه څه هغه سرې کرښې چې تا ماتې کړي دي موږ هم ماتولې شو. په دې هیله چې په دغه موضوعاتو باندې هم زموږ مسؤول چارواکي کار ترسره کړي او ستونزې حل شي یوه لنډه دمه لرو. له دمې وروسته بیرته راګرځېږو او د آغاز ورځ خپرونه دوام لري. بیا هم ستړي مشئ. تاسې ته معلومات دی چې دوه ورځې وړاندې زموږ همکارانو هم رپورټ جوړ کړی و، خبر مو هم لیدلی و چې پکې د ولسي جرګې رئیس ښاغلی ابراهیمي د افغانستان پر حکومتي نظام باندې د افغانستان پر حکومت باندې نیوکه کړې وه چې په ګمارونو کې ټولنیز عدالت په نظر کې نه نیولې او په ځانګړې توګه دوه وزارتونه یادونه کړې، یو کورنۍ چارو وزارت او بل هم دفاع وزارت. په دې کې وایي عدالت په نظر کې نه نیول کېږي ګمارونو کې او ټولنیز عدالت تر پښو لاندې شوی دی، واسطه او واسطه بازي دي او د قوم سمت او د ژبې پر اساس باندې پکې ګمارنه ترسره کېږي. دا په داسې حال کې دی چې له ده نه وړاندې پر بهرنۍ چارو وزارت باندې هم ځینې نیوکې وي، په هغه کې هم چې اساسا باید ډیپلوماتان که مقرریږي باید حقوق او سیاسي برخې لوستلې وي، لوړې زده کړې ولري او بیا په دې برخه کې وګمارل شي. په هغه باندې هم نیوکې وي چې دولسم پسند حتی د نهم ټولګي فارغان هم راوستلي دي او په دې کې ګمارل شوي دي. ځینې خلک هغه د ځانګړي ګوند او یا حزب پلویان په دې کې ګمارل شوي دي. خو بېلابېلو برخو باندې نیوکې موجودې وي. دا چې څومره دغه حقیقت لري او یا ولې رامنځته کېږي او بالاخره ولې د مقننه قوې رئیس دی یا د ولسي جرګې رئیس راپوسی کو دغه خبرې ترسره کړي، یا رښتیا هم دا یو څه واقعیت لري که خپلمنځي حکومت سره چې کوم مشکلات دي د هغې پر اساس دا خبره شوې ده. د دغه موضوع د روښانتیا لپاره غواړو چې بحث ولرو. په سټوډیو کې راسره صبغت الله احساس د سیاسي چارو فعال راسره سټوډیو کې دی او په همدې موضوع سره بحث لرو. احساس صاحب ستړي مشئ، هرکله راشئ. سلامت ستاسې رام بخیر وي. احساس صاحب پیل همدغه ځای کوو چې ولسي جرګه وایي
افغان حکومت په ګمارونو کې ټولنیز عدالت تر پښو لاندې کړی دی. مخکې هم تاسو واورېدل چې پخپله د ولسي جرګې رئیس ابراهیمي صاحب وویل چې په کورنیو چارو وزارت او دفاع وزارت کې د سلیقې پر اساس باندې ګمارنې ترسره کیږي. اول ارزو بېرته چې تاسې هم دې موضوع سره موافق یاست، چې داسې یو څه مو لیدلی دی، رښتیا هم ټولنیز عدالت نه تر عملي کیږي یا تر پښو لاندې شوی دی؟ د لویو څښتنتالا په نامه له وړې مقدمې نه وروسته یې تاسو پوښتنې جواب ته راځم. مهرباني وکړئ. لومړی ټولنیز عدالت څه ده؟ ټولنیز عدالت مختلف اړخونه او مختلف تعریفونه لري. د اقتصاد له نظره ټولنیز عدالت تعریف دا ده، کله چې منابع او ثروت د ټولنې د افرادو ترمنځ په نامساوي شکل سره تقسیم سي، ټولنیز عدالت تر پښو لاندې سوی ده. یعنی ټولنیز عدالت عمالفه دا ده چې د ټولنې د مختلفو قشرونو ترمنځ هغه اقتصادي مالکیت او ثروت په مساوي ډول سره تقسیم سي. له سیاسي اړخه، د سیاسي علومو له اړخه، ټولنیز عدالت د سیاسي قدرت ویش په مساوي ډول ده. که سیاسي قدرت ویش په مساوي ډول نه سي، په حقیقت کې ټولنیز عدالت تر پښو لاندې سوی. د ټولنیز عدالت تر پښو لاندې کول او د هغو نه مراد په ټولنو کې په مختلفو دورو کې د سترو سترو انقلابونو د ایجاد او د هغوی د رامنځته کېدو باعث سوی ده. زموږ مختلف مثالونه لرو. وروستنی او تر ټولو مهم مثال یې د پاکستان د پښتنو حرکت ده، او هغوی چې د دوی ټولنیز حقونه تر هغه ابتدایي حقونو تر پښو لاندې سوي دي، او دوی هېڅ کړې ده چې حکومت او هلته مربوطه حاکمان د دوی هغه حقه حقونه نه ورکوي. د دې لپاره دوی هلته راجګ سوي دي، د یو انقلاب تابع نیول او د خپلو حقونو د غوښتنو لپاره. یا بل تعبیر بیا دا ده، وایي کله چې دا د مدیریت د بحران یو اصطلاح ده، وایي کله چې د شمال او جنوب ترمنځ دا فاصله ایجاد سي، د بحران د رامنځته کېدو باعث ګرځي. شمال او جنوب قطبونه داسې ولي، جنوب قطب څوک چې په راس کې دي، چا سره ثروت ده، چا سره امکانات دي، چا سره سیاسي قدرت ده، او شمال قطب هغه څوک دي چې څوک له قدرت نه محروم دي، څوک له اقتصادي فرصتونو نه محروم دي، او څوک په فقر کې ژوند کوي. کله چې دا طبقه خلک هیڅ کې چې دا فاصله د دوو قطبونو ترمنځ زیاته ده، دا اکثرا د بحران د ایجاد باعث ګرځېږي. د اوس تاسو سوال د جواب ته راځم. په افغانستان کې د اوسني حکومت پر راتګ سره طالبانو له بیرته تګ نه وروسته د هغو لپر لور نسته، یو مهم شعار د ټولنیز عدالت تامین و. دا شعار موږ په اساسي قانون کې، موږ لویې جرګې دا درج کړو په اساسي قانون کې، یو مهم اصل دا ده چې د افرادو ترمنځ تبعیض ممنوع ده. ټولنیز عدالت، حکومت د ټولنیز عدالت په تامین او رعایت کې مسؤول ده. همدارنګه د بشري حقونو په نړیواله اعلامیه کې د ټولنیز عدالت باندې تاکید سوی، د اسلامي هیوادونو د بشر د حقونو په اعلامیه کې په ټولنیز عدالت باندې تامین سوی ده، او د افغانستان حکومت د نړیوال ټولنې عضو ده، د اسلامي سازمان عضو ده، د عضو په صفت باندې دای مسؤلیت جوړیږي چې د ټولنیز عدالت تامین په خاطر باندې کوټلي ګامونه پورته کړي. یعنی د تر پښو لاندې کېدلو څه تاسو لیدلی دي؟ په پښو لاندې شوی مخکې مسو بیلګه ورکړئ. مثلا پاکستان کې ټولنیز عدالت نو بالاخره پښتنو لارونه ترسره کړو، د عدالت غوښتنې نارې را پورته کړلې. همدغه ډول که د شمال او جنوب ترمنځ باندې هم تعادل په نظر کې ونیول شي، انقلاب رامنځته کېږي، بحران رامنځته کېږي. دغه ډول یو څه هم تاسو په حکومتي اډانه کې ونی د افغانستان؟ متاسفانه هو. که تیرو 1500 کلونو ته وګورو، په افغانستان کې د سیاسي قدرت ویش تر ډېر له خلک ترنه راضي نه ولو، لکه څنګه چې مخکې تاسو اشاره وکړه او د ولسي جرګې رئیس هلته فرمایلی دي. په ډېرو وزارتونو کې ګمارنې سلیقوي وې، قومي وې، یو خاص قشر هلته ارتقا ورکړل سوی ده، خاص قشر حقونه تر پښو لاندې سوي دي. ولایتونو په کچه باندې په کومو بنسټونو کې تر دا مهاله ستاسې د معلوماتو له مخې یا داسو چې هېڅ کړي دي، د خلکو سره اوسېدلی یاستې، پوښتنه مې کړې یا معلومات مو ترلاسه کړي دي، په کومو بنسټونو کې ټولنیز عدالت او د چا لخوا تر پښو لاندې شوی دی؟ حکومتي چارواکي دي که سیاسي فعالین؟ ځینې وختونه سیاسي خلک هم مداخلت کوي د حکومت په چارو کې. فکر کوم د حکومت عمومي شعار دا نه و چې ټولنیز عدالت دې تر پښو لاندې سي. حکومت په ټوله کې کوشش کاوه چې ټولنیز عدالت تامین سي، خو دا عدالت تر اوسه څه قسم شاید و باید وایي تر اوسه تامین سوی نه ده. تر ټولو زیاتې مهمې نمونې یې موږ په
کورنۍ چاوزات کې لرل په مختلفو دورونو کې مختلف لستونه را ووتل لسلو ته افشا سولسدې له یوې وړې ولایت وړې درې نه هلته سلو جنرالان دي هلته دولتي منصبونه دوی په واک کې دي. دفاع وزارت کې دا خبره مطرح شوه. ملي امنیت کې ډېر کله دا بس راپورته کېږي چې هلته یو وړ قشر داسې په حقیقت کې ټول قدرت له دوی سره ده، ټول منصبونه ټول چوکیګانې دوی سره دي. په نورو سکتوري وزارتونو بهرنیو چارو وزارت کې دا مسائل ډېر مطرح ول او خلک هلته ډېر ناراضه ول. یو بل ټکی ته وګورئ، په افغانستان کې د ولایتونو ترمنځ څومره توازن او اجتماعي عدالت ترمنځ سوی؟ موږ داسې ولایتونه لرو چې هلته ښه کاري فرصتونه ایجاد شوي دي، هلته سړکونه جوړ شوي دي، هلته بلډنګونه جوړ شوي دي، هلته مختلفې اقتصادي پروژې پلی شوي دي. خو موږ داسې ولایتونه هم لرو چې په یوویشتمه پېړۍ کې دو جمهور رئیسانو تګ و راتګ سره موږ هلته یو کیلومتر قیر سړک هم نه لرو. موږ تر اوسه په نورستان کې متاسفانه یو متر قیر سړک نه لرو. موږ هلته د اوبو بند نه لرو. موږ هلته کلینیکونه نه لرو. موږ هلته ښځینه ډاکتران نه لرو. موږ هلته پراختیایي پروژې ستر پراختیا پروژې نمونې نه ګورو. هلته هغه برېښنا مزی نه دی انتقال شوي. هلته د ولسوالیو د وصل او د ولایت د وصل له نورو نقطو سره لپاره مهم کار. همدغه د متوازن انکشاف یا ټولنیز عدالت د نه رامنځته کېدلو عامل چې حکومت تر ډېره ژمن دی باید دا کارونه ترسره کړي. مسؤلیت هم دی، اساسي قانون له مخې هم د مسؤلیت لري چې باید ټولنیز عدالت په ټول هیواد کې یو شان پلی کړي. ولې نه رتوانېدلې؟ مشکلات دروني، مشکل خپل داخلي مشکلات لري، او که نه حالات هم داسې برابر نه وو یا د سیمې حالات چې دوی د وخت شي کولی ټولنیز عدالت دې سم پلی کړي. دلته څو فکتورونه مهم دي. لومړی د خلکو د پوهې د کچې ټیټوالی ده. کله چې خلک خپلو حقونو درکړي، خپلو حقونو باندې پوه شي، هغوی د خپلو د حقونو د اخیستلو لپاره هغوی جګېږي، خپل حقونه اخلي. متاسفانه د پوهې د کچې ټیټوالی د دې باعث سوی ده چې هلته څو محدود کړي، څو محدود افراد ټول وخت ځان سره وساتي او د خپلې سلیقې مطابق هلته ګمارنې وکړي، هلته منابع خپل لاسته راوړي او منابع خپل میل په خپله خوښه سره تطبیق کړي. خو هره اداره بیا څاره ورزونه لري، باید یو ګروپ وي د څارنې او د ارزونې چې درې کارونه خو تر نظر لاندې ونیسي. زه د فکټورونو ته په نوبت راځم. دویم، په ادارو کې څوک چې ادارې په راس قرار لري، د هغوی د ټولنیز عدالت د تامین په خاطر باندې واضح تعهد او برنامه نه لري. موږ ډېر داسې مثالونه لرو چې کله وزیر د یو ادارې په راس کې راځي، ټول خپل ټیم، ټول خپل قوم او ټول خپل افراد راولي. بل وزیر راځي، عیني معامله ترسره کېږي چې دا ډېر کله چې د ټولنیز عدالت تر پښو لاندې کولو باعث سوی ده. هلته په ولایتونو کې چې دویمه درجه واحدونه دي، هلته ډېر کله والیان د ټولنیز عدالت د تامین په خاطر باندې خپل اصلي وظایف سي دي هغه نه ترسره کوي، او دلته د ټولنې د مختلفو قشرونو ترمنځ د فاصلې د ایجاد باعث ګرځي. موږ لا هم په دایکنډي کې هلته هغه عصري مکاتب او کلینیکونه نه لرو. موږ روزګان وروسته پاتې ده. د موږ پکتیکا کې هلته یوه د موږ په ټوله پکتیکا کې یوازې یوه ښځینه ډاکټره متخصصه ډاکټره لرو. دا په اوسني عصر کې ټولنیز عدالت د اصل خلاف ده، او دا د خلکو د حقونو تر پښو لاندې کول دي چې د هغوی حقونه په حقیقت کې ورکړل شوي دي بل چاته. وروستی مثال موږ وروستی لیست کې رسنیو ته رسېدلی وي، تاسو ته هم رسېدلی وي، د مارشال محمد قاسم فهیم نظامي پوهنتون ته چې کوم افراد جذب شوي دي له مختلفو ولایتونو نه، د پکتیا، قندار، زابل، پکتیکا، خوست، دا ټولو افرادو مجموعه د پروان له ولایت له سهمیه سره برابره نه ده. دا په حقیقت کې هغه د ټولنیز عدالت تر پښو لاندې کول دي چې متاسفانه تر اوسه هم مسؤولین دې ته لازمه توجه. عوامل څه کېدلی شي؟ احساس تاسو مخکې هم اشاره وکړله، د افغانستان په ادارات کې متاسفانه یو اصل غیر مشروع یا نامشروع اصل دا دی، وزیر یو رئیس یا یو څوک چې له څوکۍ نه پاڅېږي بلې پر ځای ګمارل کېږي، تر ډېره دا هڅه کوي چې خپل افراد او دې ته نږدې کسان راولي. ولې داسې کوي دا کار؟ د دې عامل ترسره کولو عامل څه دی؟ فکر کوي چې دا په نورو خلکو چې اداره کې له مخې نه کار کول هغې باندې باور نه لري، که نه هغه پخواني کارکوونکي رښتیا هم وړتیا نه لري، ځکه دا نور کسان راولي. عمده دلیل ډېرې ټاکنې سته د شایستګۍ او د لیاقت په معیار برابرې نه دي. کله چې څوک د یو پست او د یو منصب شایسته نه و، د هغو لیاقت یې نه لرل، هغه د خپلې پوزیشن د خپل موقف د ساتلو په خاطر باندې خپل نزده
یوالته خبيصه حلقه جوړوي امغه خبيصه حلقه کې فساد په امغه خبيصه حلقه کېږي تبيز په امغه حلقه کېږي له خلکو سره بد چلند په امغه حلقه کېږي فساد بل اخر په امغه حلقه کېږي دویم دلیل تر ډیره د موږ مسؤولین ملي ګټو په ځای شخصي ګټو او تنظیمي ګټو ته وفادار دي یو وزیر یو والي یو رئیس یو څوک یو مشخصه ډله راولي او کله چې دی منصب ته رسیږي د مشخصې ډلې د ټولنې د عامه خیر په ځای باندې د مشخصې ډلې مشخص ولایت او مشخصې سیمې ګټو او د هغو منافعو ته وفادار دی دا ډېر کله د دې باعث کېږي چې د نورو خلکو حقوق تر پښو لاندې سي موږ زه فکر کوم که دا همداسې ادامه وکړي بیا به خلک له دې ناراضه کېږي بیا به حکومت له ستونزو سره مخ کېږي دلته به د نړیوالو غږ اوچتېږي دلته نړیوال سازمانونه فعال دي دلته بشري حقونو کمیسیون ده متاسفانه چې هغوی خپل د بشري حقونو کمیسیون چې یو مهمه دنده د ټولنې د تامین نڅار ده په دوی باندې تور ده چې دوی خپله په سلیقوي چلند کوي دوی خپله هلته تبعیزي چلند کوي دوی خپله ټولنیز عدالت په غږ اوچتولو کې ناکام پاتې سوي دي دوی خپله دنده چې وسپارل سوې ده خپله دنده یې په درسته شکل سره نه ده ترسره کړې چې دا واقعا یو فاجعه بار خبر ده چې هغه کمیسیون چې خلکو توقع لري چې دنده یې همدا ده چې هغه کې خپله همدا مسله مطرح کېږي احساس صاحب تاسو به د ولسمشر خبرې هم ډېرې اورېدلې وي د کمپاینونو پر مهال له هغه نه وروسته په هره غونډه کې چې کله د ټولنیز عدالت خبره راشي ولسمشر ویلي دي چې هر افغان د بل افغان سره برابر یا هېڅ افغان له بل افغان نه ښکته پورته نه دی زیات او کم نه دی د دغه شعار د تطبیق لپاره فکر نه کوي چې ولسمشر په اداراتو کې د څار او د ارزونې کمیسیونونه ټاکلي دي باید هغه سر ترسره کړي او یا که ټاکلي دي هغوی کار نه دی ترسره کړی په د کمپاین د دورې یو شعار د ښاغلي جمهور رئیس دا و چې هېڅ افغان له بل افغان نه برتر نه دی دویم شعار یې دا و زه د افغانستان اتباع ټول یو درجه دي د افغانستان اتباع درجه نه لري اول درجه دویم درجه دریم درجه ولایتونو درجه بندي سته کله چې زه وخت ته ورسېږم دا درجه بندي به له منځه ځي ځکه د قانون مطابق ټول افراد یو شان ته حقونه لري او ټول افراد د قانون مقابل کې مسؤلیت لري متاسفانه دا دویم شعار چې د ولایتونو ترمنځ دا درجه بندي د اتباعو ترمنځ درجه بندي وه دا د څلورو کلو په تېرېدو سره هماغه درجه بندي اوس هم شته اوس هم په ولایتونو کې موږ اوله درجه دویمه درجه او درېیمه درجه ښاروندان لرو دا په دې معنا سره ده څوک چې کابل کې اوسي هغه فوق ده څوک چې په مزار کې اوسي هغه فوق ده څوک چې په هرات کې اوسي هغه فوق ده خو څوک چې په پکتیکا کې اوسي څوک چې په نورستان کې اوسي څوک چې په روزګان کې اوسي هغه درېیمه درجه وګړی ده د هغو حقونه هم درېیمه درجه دي هغو ته به امکانات هم درېیمه درجه ورکول کېږي او هغو ته به د درېیم درجې پاس باندې کتل کېږي درجه بندي ولې پکې شوې ده فکر کوئ چې دغه څوک چې مثلا لومړی او دویمه درېیمه درجه کې دا د حکومت په اډانه کې زور دي برخه زیاتره ځکه ولایتونو ته هم لومړی او دویمه درجه ورکړل شوې دي او څوک چې لري پاتې دي هغه درېیم او څلورمه یو وروسته درجه دا تقسیم بندي خو ډېر پخوانه سوي وه متاسفانه خو یعنی دا د مستبدو نظامونو په موجودیت کې دا فیصله سوي خو د ډیموکراسي په راتګ سره جمهوري نظام په راتګ سره اړتیا وه د هیوادوالو ترمنځ درجه بندي او قشر بندي له منځه تللې وای چې متاسفانه په تېرو شپاړسو کلو د حکومت فعالیت سره دا درجه بندي له منځه نه تللې او متاسفانه لا هم موږ درې درجې هیوادوال لرو چې هغوی تر ډېره دغه ډېر امکانات ډېر سیاسي ویش ډېر سیاسي واک دغه له اول درجې وګړو سره داسې دوی په ډېرو منابعو باندې په ډېر سیاسي قدرت باندې حاکم دي طبعا درېیمه درجه ناراضه دي او د دې ناراضي عواقب ډېر بد کېدلی شي فکر کوئ دغه مغرض کسان یې مخکې داسې یو بله اصطلاح وکاروله خبیثه کړۍ رامنځته کوي یو څوک کړی شي به یو کړۍ رامنځته کوي چې فساد او تعصب او ټولنیز عدالت تر پښو لاندې کول بیا ټول د همدوی څخه ترسره کېږي فکر کوئ دغه کسان دغه مغرض قومپرست سمتپرست او یا د یو ځانګړې طبقې خلکو ته ژمن خلک فکر کوي چې بهرنی ملاتړ هم ولري بهرنی د هم مداخله وکړي په ځینو مواردو کې په تېر څوارلسو کلونو تجربه ثابته کله ډېر کله دا جنگ سالار بعضې مشخص جنگ سالاران بعضې فاسد افراد بعضې غصبین بعضې هغه څوک د خلکو حقونو باندې تېری کوي دوی د مشخصو هېوادونو او مشخصو سازمانونو ملاتړ له ځان سره لري که دا ملاتړ نه وي د اته څلوېښتو هېوادونو د قواوو په موجودیت کې د مرکزي نظام په موجودیت کې
نه باید د خلکو په حقونو باندې د خلکو په ستونې باندې پښه ښودل سوی وای او له خلکو نه حقونه حقه حقوق یې اخیستل سوی وای. داسې لیدل کیږي چې بعضې مشهور قومندانان هغه کسان چې د ټولنیز عدالت تامین ته هغوی ندوار نه دي او ژمن نه دي خپله ژمنه ترسره کوي دی کې د بعضې مشخصو کړیو او مشخصو سازمانونو ملاتړ ورسره ده چې دا دې باعث کیږي چې خلک په حکومت باندې ناباوره سي، خلک حکومت ته د شک په سترګه وګوري، ځکه خلک له حکومت نه د عدالت د تامین توقع لري او دا د حکومت اصلي دنده ده. که حکومت ته اصلي دنده کې پاته راځي بیا خلک په ډېرو مواردو باندې بې باوره کیږي او هغوی دا د رابطه د ملت او د حکومت ترمنځ دوه اړخیزه ده. که چېرته دا دوه اړخیزه رابطه خدای ناخواسته سره دا صدمه ویني بیا دا باور متقابل باور سي ده دا له منځه ځي، بیا هیوادوال سي دي یا وګړي سي دي افراد سي دي او کوم مسؤلیتونه او وجایب سي لري هغه په درست شکل سره نه ترسره کوي چې دا بیا خپله د مشکلاتو او د ستونزو د ایجاد باعث ګرځي. احساس صاحب، که راشو یوه بله برخه چې په افغانستان کې هم په هغې باندې ډېرې نیوکې ترسره کیږي، هغه د دولتي پوست لپاره د ازموینې اخیستل دي چې اوس مهال په وروستیو کې د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو کمیسیون لخوا د ازموینې اخیستل کیږي. په دې برخه کې څومره شفافیت ونی؟ که څه هم خلک شکایت کوي چې هلته هم واسطه بازي او څوک چې یو څوک بلدي ولري د هغه کار پکې زر کیږي، اول خو شارټلیسټ کیږي نه بې واسطه کس. فکر کوئ چې په دې برخه کې هم شفافیت شتون نه لري او یا دغه اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو کمیسیون چې رامنځته شوی دی څومره په کارونو کې شفافیت راغلی دی؟ البته په ګمارونو کې په تېر حکومت باندې او تیر حکومت کې په یاد کمیسیون باندې دا ټاپه وله او د خلکو عمومي باور دا و چې دا کمیسیون په ټوله کې د یو ولایت ده، د مشخص ولایت ده او د یو مشخص تنظیم ده او دا ټاکنې ټولې د شایستګۍ د معیار مطابق نه وي، دا فقط د سلیقو په اساس وي، د روابطو په اساس وي، ضوابط اصلا په نظر کې نه نیول کېدو. د اوسني حکومت په راتګ سره خوشبختانه هلته ځینې مثبت تغییرات لیدل کیږي، خلک تر یو څه نا امیدواره ښکاري. هلته په مختلفو ولایتونو کې هلته د کانکور په شکل ازموینه واخیستل سوله، هلته د سی بی آر دا پروسس دلته خارجان هلته مستقیم لیغونه نظارت کوي، نړیوال بانک لیغونه نظارت کوي، دلته څو نهادونه داخل سوي دي، همدارنګه د اداري اصلاحاتو ټول کمیشنران تبدیل سولو، هلته نوي افراد رالول، هلته لیدل کیږي چې په هغوی کې قسم تحرک را ایجاد سوی دی، هغوی د کار د بهبود په خاطر باندې ځینې برنامې وړاندې کړي دي. مختلفو مزار کې، په هرات کې، په غزنی کې، په کابل کې څو ځلې، په کابل کې دوه ځلې د کانکور ازموینه واخیستل سوه، د ملکي خدماتو د بستونو د جذب په خاطر باندې، د ښوونکو د جذب په خاطر باندې. او فکر کوم دا لړۍ همداسې دامه لري. فکر کوم آینده هفته په کندوز کې د کانکور په شکل سره دی هلته د خالي بسونو په خاطر باندې ازموینه اخیستل کیږي. خو دا افغانستان ته شرایط متاسفانه تر اوسه هم هغه څومره شفافیت چې باید رامنځته سوی وای، څومره باور چې باید رامنځته سوی وای، هغه باور تر اوسه هم له خلکو سره نشته. خو دا باور نسبت پخوا ته ښه سوی ده، خلک لږ امیدواره سوي دي که دا اصلاحات او دا کوم اقدامات شروع سوي دي، دا پلانونه شروع سوي دي، که دا ادامه پیدا کړي زه مطمئن یم په څو کلونو سره موږ کولای شو د خلکو اعتماد جذب کړو او په اداره کې دا ټولنیز عدالت د تامین په خاطر باندې دغه اساسي او ابتدایي کارونه دي که خلک وکړای سو چې د هغوی د قوم د نکتو په خاطر باندې د هغوی منطقې د هغوی په کتو سره جذب کړو او خلکو د خدمت په خاطر باندې هغوی وړاندې کړو، زه مطمئن یم ټولنیز عدالت به تامین شي او خلک به مننه کورمدان. سلامت اوسېږي صبغت الله احساس چې زموږ بلنه ومنله او بحث حاضر شولې. سلامت اوسېږي. ډېر مننه لیدونکو، له تاسې هم مننه کوو. اوس هم یوه لنډه دمه لرو، له دمې وروسته راګرځېږو او پر یو بله موضوع بحث لرو. ستړي مشي درنو لیدونکو، ورځ مو نیکمرغه. زه اجمل درمان یم، تر لسو بجو ستاسې سره یو. زموږ نور همکاران به هم تاسې سره وي او بېلابېلو برخو باندې غږېږو، د افغانستان سیمې او د نړۍ پر حالاتو باندې بحثونه لرو. میلمانو سره به په دغو موضوعاتو باندې بحث ترسره کوو. اوس به هم د کابل چاپ د یو شمېر ورځپاڼو مهم ټکي له تاسې سره شریک کړم، ځکه د افغانستان په رسنیو کې چاپی رسنۍ هم د افغانستان پر وضعیت باندې ډېر اغېز لري. زه به د دغه ورځپاڼو مهم ټکي هم له تاسو سره شریک کړم، دا چې کوم موضوعات نن ورځې راخیستلي دي. لومړی پیل له ویسا ورځپاڼې کوو.
ویسا خپلواکه ملي ورځپاڼه زموږ سره ده. د په خپل لومړي سر کې د سولې عالي شورا په اړوند باندې خبر راخیستلو په غټو ټکو یې لیکلي دي چې د سولې عالي شورا وایي هغه پاکستاني علما د خبرو ته ځان چمتو کړي چې په افغانستان کې جهاد روا ګڼي. مهمه خبره کړې ده د افغانستان د عالي شورا د سولې عالي شورا ښه خبره کړې ده او پاکستاني هغه علمانو ته یې چلنج ورکړی دی یا خبرداری ورکړی دی هغوی چې په افغانستان کې د جهاد فتواوې ورکوي جهاد روا بولي خو پاکستان کې چې اوس د هغه رسنیز محدودیت له مخې چې باید یو ژورنالیست ولري زه نشم کولی چې هغه ټول نومونه اوس واخلم چې پاکستان کې کوم کوم کارونه ترسره کیږي او فحشه په کوم حد کې ده حکومت ترې څومره دغه فحشه خانونه ټکټونه داخلي یا حتی د هلک او د هلک واده د نجلۍ او د نجلۍ واده ځینې نور داسې کارونه دي چې په پاکستان کې ترسره شوي دي. دغه عالمان یې د ځان لپاره بیل دین لري او د افغانستان لپاره د نورو لپاره په ځانګړې توګه د افغانانو لپاره بیا بیل دین دوی لري. هغه څه چې په خپل هیواد کې ویني په هغه باندې ګوته ږدي وایي چې دلته څه نشته دی له یو قدم وړاندې چې افغانستان ته راځي وایي دلته هر څه دي کفر دی او کفري هیواد دی او خلک وژلې روا دي او دلته فلانی راغلی او بیستان راغلی دی. په داسې حال کې په یو هیواد کې چې محکمه یې په هغه سټک باندې چلیږي یا په انګریزي قانون باندې چلیږي عیسوي قانونونه پکې شته دی کلیساګانې پکې شته دی د مذهب ازادي ده پکې او په هغه هیواد کې دوی جهاد نه بلکې جنگ بولي. دلته کوم برید چې طالبان یا وسله والو مخالفین کوي هغې ته وایي چې تروریستي برید وکړو همدغه عالمان یې یادوم حکومت خو یې څه کوي عالمان یې وایي چې دلته یو ترهګریز دماکه شوې ده خو کله چې په افغانستان کې کېږي وایي فدایي برید وشولو دلته څوک چې په دغه ځانمرګې برید کې وژل شوی دی جنت ته لاړلو د جنت ټکټ واخیستلو حتی داسې ځایونو کې اسناد هم راووتل چې یو ډول تقدیرنامې په شکل ورکوي د جنت د ټاپې یا د جنت د هغه سند ورته ورکوي چې ګویا تاسو مستقیم جنت ته ځئ. اوس دغه مهمه خبره ده چې همدغه عالمان یې په افغانستان کې جهاد روا بولي او په پاکستان کې وایي چې دلته جنګ دی. نو اوس د سولې عالي شورا ویلي هغه عالمان د پاکستان هغه عالمان دی ځان چمتو کړي چې په افغانستان کې جهاد روا ګڼي. نو دی د خبر واوسیږي د خبر هم زه درته وایم چې په دې کې څه ویلي دي. د دغه خبر په مهمو ټکو کې راځي له بده مرغه ځینې پاکستاني علما د افغانستان جنگ شرعي بولي او مسلمانو وژنه جهاد ګڼي. پاکستان خو به هر څه کوي دښمن دی له دښمن نه یوازې د دښمنۍ تمه کیدلی شي له مار نه څوک د شیدو کولو تمه نه کوي چې مار به تا ته شیدې وکړي مار یوازې ټک درکوي. نو دا چې مونږ د پاکستان د خیر تمه لرو دا زمونږ بدبختي ده بیا چې مونږ اوس هم پاکستان د خیر تمه کوو. اوس مهمه خبردار ده دښمن به خپل دښمني کوي زه ولې دومره بې فکر او بې تحلیل شم چې پاکستان وایي دلته په افغانستان کې جهاد روا دی زه خو ګورم چې یو مسلمان دی لمونځ کوي مسجد کې ولاړ دی جماعت ترسره کوي زه بیا هم دومره ناپوه شم خپل فکر نه کار ونخلم راشم او د دې په منځ کې ځان وچوم زه ولې دا کار ترسره کوم. پاکستان خو به هر څه وایي دښمن به هر څه وایي بیا هم وایم چې بهترین قاضي بهترین انصاف کوونکی خپل وجدان دی خپل عقل خپل وجدان تر هغه چې له ځان سره فکر ونه کړو د دښمن پر خبرو باندې زون هم داسې به وغولېږو مونږ ولې وغولېږو. په دې خبر کې راځي له بده مرغه ځینې پاکستاني علما د افغانستان جنگ شرعي بولي او مسلمان وژنه جهاد ګڼي. دوی باید د اسلامي نړۍ په ځانګړې توګه د افغانستان له علماو سره کښېني او خبرې دې وکړي وبګورو چې کوی شي یا نه. د دغه خبر جزئیات زه تاسو سره شریکوم یو اندازه په لومړي مخ کې دی او بیا پاتې برخه په پنځم مخ کې راغلی دی. پنځم مخ کې به هم پیدا کړو دغه ورځپاڼه یو مشکل وي چې خبر لومړی سر به په یو مخ کې وي بیا بشپړ متن ته نو بل نور مخونو کې هغه ادامه یې ګوره چېرته پیدا کیږي. د دې خبر کې راځي د سولې عالي شورا وایي هغه پاکستاني علما چې په افغانستان کې مسلمان وژنه جهاد ګڼي د نړۍ د علماو په کنفرانس کې د ګډون وکړي. د سولې عالي شورا ویاند سید احسان طاهری پرون له ازادۍ راډیو سره په خبرو کې ویلي له بده مرغه ځینې پاکستاني علما د افغانستان جنگ شرعي بولي او مسلمان وژنه جهاد ګڼي. دوی باید د اسلامي نړۍ په ځانګړې توګه د افغانستان له علماو سره کښېني او خبرې وکړي څو په دې پوه شي چې د اسلام په مبارک دین کې انسان وژنه نشته دی موږ ورته اسلام وښیو بلکې دا د سولې او مذاکرې دین دی او جګړه چې د هر چا په منځ کې وي مردوده یې ګڼي. ټاکل شوی د افغانستان په اړه د اسلامي نړۍ
د علماو یو لوی کانفرنس په یو اسلامي هیواد کې درسره شي. دغه خبر بشپړ جزئیات پنځم مخکې دی. پنځم مخکې هم همدې موضوع ته اشاره کړې ده. د سولې له شورا په خبره په افغانستان او یا هم سعودي عربستان کې د افغانستان په اړه اسلامي نړۍ د علماو د کانفرنس په اړه ځینې کارونه شوي دي. دغه شورا وایي په دې اړه د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان او د نړۍ د یو شمېر نورو هیوادونو د علماو په ځانګړې توګه د هندوستان د دیوبند، اندونیزیا او قطر له علماو سره خبرې شوي دي. د دې شورا د ویاند په خبره په دغه کانفرنس کې به د اسلام له نظره د افغانستان د جګړې په اړه د نړۍ د علماو لخوا بحث وشي. بله خوا ټاکل شوې ده چې په تیره میلادي میاشت کې د افغانستان، پاکستان او اندونیزیا د علماو ناستو په جاکرتا کې ترسره شوی وی، خو دغه کانفرنس د پاکستاني علماو د نه ګډون له امله تر اوسه نه دی ترسره شوی. له یو خوانه طالبانو په دې کې ګډون ونه کړ، بله خوانه پاکستاني عالمانو. یوه لنډه دمه لرو، له دمې وروسته بیرته راګرځېږو او یو بل موضوع باندې بحث لرو. خراغ لاست درنو لیدونکو، ورځ مو نیکمرغه. پر یو بل مهمه موضوع باندې غږیږو. ښځې هم د افغانستان د ټولنې او د افغانستان د نفوس یو مهمه برخه ده، او په ځانګړې توګه د دوی نقش د افغانستان په ډېر مهمو مسایلو کې هم اړین دی. نن یوازې پر یو مسله باندې بحث کوو، د افغانستان په سوداګرۍ او اقتصاد کې د ښځو پر نقش، د ښځو پر لور، پر رول او د ده تر څنګ کوچنی تجارتونه، کوچنی سوداګرۍ چې خزینه یې ترسره کوي څومره ترسره کړي دي، کوم برخو کې همدا مهال اوس دا خزینه سوداګري زموږ بوختې دي، مشکلات یې څه دي، د دوی پیداوار یا د ده هغه پانګونه په کور دننه ده که بهر کې هم شته دی. په همدغه موضوعاتو غواړو بحث ولرو، او د بحث لپاره د صنعتکارانو، سوداګرو، ښځو د انجمن مشره آغلی محبوبه هاشمی لر استودیو کی. هاشمی صاحب سلام، شب بخیر علی. سلام، صبح شما بخیر. سلام عرض میکنم حضور همکاران تکنیکی شما و بینندگان عزیز که از طریق تلویزیون هاریانیان نیوز ما را مشاهده میکنن. سلام و احترامات عرض میکنم و احترامات تقدیم شما بزرگوار. سلام دوستگی. آغلی هاشمی، تاثیر تداوی چی په افغانستان که اوس مهال څومره سوداګر خزی په کوچنیو سوداګریو یا په لویو سوداګریو تجارت باندې بوخت دي، او بیا وروسته په مشکلاتو باندې غږیږو، لاسته راوړنو باندې غږیږو، د دې اموزشي کورسونه، څومره فعالیتونه په دې ټولو غږیږو؟ خو لمړی راته ووایي چې ستاسې د معلوماتو له مخې څومره ښځې په تجارت باندې بوخت دي اوس په افغانستان کې؟ به جواب سوال شما باید گفت که زنان تجارت پیشه از مرد 2006 به این سو به حساب تجارت های کوچک و کورس های آموزشی ما فعالیت میکنیم که البته از طریق یون ابیتات پروان ما تانستیم در قرا، قصبات و ولسوالی های پروان و شهر پروان ما کورس های را ایجاد بکنیم که بتانن خانم ها از طریق کورس ها هم آموزش ببینن هم توانمند شوند، که فعلا انشاءالله در 10-12 سال ما تانستیم خانم ها را به تعداد 3-4 هزار زن در قرا، قصبات ما فعالیت داریم که هر خانم در شورای محلی عضویت دارن، وکیلای شورای محلی هستند و رئیسای شورا هستند، که ما از طریق از این خانم ها تانستیم که در قرا، قصبات، ولسوالی و شهر چارکار ما فعالیت های خود را آغاز کردیم که فعلا خانم ها یک تعدادش خودکفا شده و یک تعداد دیگهش چالش های روبرو دارن که چالش های امده تجارت پیش های مایی است که بازار ندارن. اوس محل خپل دغه د سوداګرو ښځو وضعیت که څه هم نارینه ته مشکلات شته، خو د ښځینه او سوداګرو وضعیت په کوم حالت کې دی؟ مخ په سعود دی یا نزول طرف روان دی؟ نه، سابق خوبتر بود، حمایتګر زیاد بود، کمک ها زیاد بود، اما حال هیچ امکانات نیست که ما به دسترسی داشته باشیم. یواز امکانات نشته، امنیتی مشکلات هم دی؟ امنیتی هم است و در پالی از فضل خدا پروان خوب است. خوب است، ما تانستیم تا بال دچار مشکلات نشدیم. مردم پروان مردم متدین و مسلمان هستن و روشن فکر هستن، واقعا خانمای خدا به ما هزار سپاس میکنم، از علمای ما، از روی سفیدای ما، از مقام ولایت، شورای ولایتی و دارات دولتی ما، مثل ریاست زنا، مثل ریاست زراعت، اتاق تجارت ولایت پروان که تانستیم، کارمور اجتماعی، اقتصاد پروان و معارف پروان، سطامه، همه کت ما هماهنگ هستند در هر سه که ما خواهش کار کردیم، هیچ کدامش کت ما همانگی خوب کردن و ما تانستیم که تا قدر خانما را به کمک اینمی دارات زیره مثل امنیت،
پلیس اردو همه شکت ما کمک کردن. کمک امنیت نمی بود ما نمیتونستیم قدر خانم ما را ما تا اینجا برسانیم. والا ما را کمک ما کردن. بله دو مره کمکونه چی تاثر دی میرمن هاشمی دو مره کمکونه چی تاثر اشتری مثلا د اقتصاد وزارت لخوا د خزو وزارت لخوا په خپل د معرف برخه کې د عالمانو د امنیتی پولیسو ټول مرسته تاثر اشتری مشکلات نشر بیا هم تاسو یادونه وکړل چې د خزو وضعیت په خوا خو خزینه سوداګرو وستیر شوی دی بیا نو دلیل څه کېدلی شي وضع اقتصادشون به خوب نیست که مثلا چالش های دارن که بازار ندارن. مثلا مواد دارن. پروان یک ولایت زراعتی است و کوهستانی است. آنما در اونجا کار میکنن چون بعضشان زمین دارن خودشان شوهرایشان دیقان هستن و بعضشان که زمین ندارن چون در برنامه های ده سالی که ما پروژه ها را برشان آوردیم خودکفا شدن کار یا دارن اما زمینه کار فعلا موجود نیست با اونا که کار بیا خودشان خودکفا شدن کار کنن. میگه کسی با ما پول نده کار بیاره که ما در قریه خود کار کنیم. زنان منتظری نمی هستن با شوهرایشان متحد هستن و اونا خواهش ازیره دارن که از دولت جمهوری افغانستان خواهشمند است از ریاست جمهوری افغانستان و از ریاست اجرایی خواهشمند است که بر ما کار زمینه را مساعد بسازه تا ما بتانیم کار کنیم ما فامیل خود اقتصادش خوب بسازیم و هم از در خدمت و جامعه و مردم خیش شویم و خانمای ما منتظر کار هستند که کار بیان و یکی بازار ندارن. یه وزینه مشکل بازار ده کنار فندون و مشکلات هم شده بله بله نه نه دیگه این مشکل شان بازار است و هم کار است. حکومت سر مخابره کردی؟ بله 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 کلگی دمی کار هستن ریاست زنان ریاست زراعت اتاق تجارت پروان و اتاق تجارت زنان که فعلا وضعیت شدار و نام هم دمی جستجو هستن که کت ما کارهای خود پیش میبرم همچنان دیگه مشارکت زنان دفتر اکسس که دینا روز در ولایت پروان یک محفل داشتن در شاروالی پروان که شاروال صاحب زیاد همکاری کردن که خانم ها بودن که از انجمن رقیه میگن دیگه دفتر پرموت اکسس مشارکت زنها اینا همه وزارت محترم نماینده زنایش آمده بود اینجا مقام ولایت شورای ولایتی کلگی از انجمن ها بودن و همکارای ما کلگ جازر مجلس بودن این همین موضوعات چالش ها یاد بود شد که باید از کدام رای حل بر از خانما پیدا کنیم که چالش هایی که روبرو است و حل شد. لاستراورانو بندیم که موغاگی گو کچه هم خلق دستر هم غیر دیر مرسته هم که دخل و چار وزاره ده نور وصل لاستراورانی اگه دستاوردونه چی تاس مثلا پدقه کار کردی سر را دی چه خلق دستر همکار هم دی کم کارون پسا کار که تر سر سر کردی او در اطرون که کار لپر پیلان مود سده چه باید تر سر کردی؟ کارهایی که خانمای ما میکنن در بخش زراعتی است که ما مثلا پروسس مواد غذایی است مواد خشک سبزیجات چون پروان یک ولایت زراعتی است در اوجه سبزیجات زیاد است خیاطی است موردوزی است جای خواب است که بافت است که خانما خودشان نتا کروشنیل و بافت و چیزا میکنن که امی فعالیت های خود خودکفایی زناست کار میکنن کورس های موزیشی است که این امی کورس ها بعض خانمایی رو ما زحمت کشیدیم تکلیف کشیدیم به همکاری مقام و ولایت ما رسیدن و بعضی هایش ماندن که باید دنیا هم برسن که این از حکومت خود سپاسگزار هستیم و دل پر آمدیم که باید ما را کمک برسانن که تا ما هم از در خدمت به جامعه خیش شویم تا ما این را می خواهیم که این موادای ما امی خانمای ما در نمایشگاه ملی و بین المللی اشتراک بکنن این امی موادای ما اگر کت مامکاری صورت بگیره با کیفیت شوه لیول شان جور شوه پاکت هایشان منظم شوه بسته بندی درست شوه ما میتونیم که موادای خود در ارگان های نمایشگاه ملی و بین المللی هم به مهم خبر هم دقیقه امیر من محبوب هاشمی دروس پوری خزینه سوداگر شدل تا تاسیادونه که بلابل برخی زراعت و مالداری او په نور صنعت برخه کې مصروف دي د دوی دغه تولیدات په نړیوالو بازارونو کې هم تللی دي نړیوالو زمینر ته برابر شو چې لکور نه د باندې و باسي بله اول می قسم بود مالایشان د خانه مانده بود مثلا مواد پروسس شان اونجا د پاکتا پر کدگی میمان گنده میشد نمیفهمیدن چی کنیم اما از وقت ما کت شان ده سال 12 سال کاری که کردیم و او خانمال میفهمن که از یک مواد خود چه رقم پروسس کنن چه قسم بازار پیدا کنن و چه قسم در مارکت های ملی یا بین المللی هم تا ارسال شده باید شوه بله کار کردیم گفتن ما پا زنگری تو گد خزو چار وزارت اتاق تجارت او پټول کې د حکومت څخه سره چې تاسو څه زمينه برابر کړی ترڅو وکړ شي وسنه مشکلات مو حل شي او خزو د تجارت او سوداګری ته رشد ورکړي ما ارتباط داریم امی دین روز هم به کمک مقام ولایت ریاست زنا شاروالی محترم و بنیادی که آمده بودن از کابل میمانای عزیز ما اونها اینمی چالش ها را
پیدا گفت که پشتش میگردیم. خب گفتم از چندین دفتر آمده بود به خاطر رشد استعداد زنا و ظرفیت سازی زنا گپ زدن که نمیره. نماینده وزارت محترم زنا بودن و کل آیت های محترم موجود داشتن. در این نمی رابطه آمده بودن که راه حل شا پیدا کنیم که چی راه حل داره که باید زنا از چالش بره. غوختن متر زنگری در لودل ایتسا متر غوختل چی مثلا پا کم و برخو که تاثر مرستی و که یو خب در نړیوال بازار شوله چی بین الملی که چپانی تاثر تولیدات وکره و در بانده یو سی بل خبر دلتا پا کور درن در پروسس لپاره زمینش تره چی مواد تولیدی گی بی پروسس شی ترسو و زمینه برابر شی به هر تولاد شی بستبندی و پروسس لپاره بله خانما میتونن خودشان کارای خود کرده و می زمینه برابر دلتا؟ برابر است و باز هم از زراعت محترم ریاست زنا شروالی تاق تجارت محترم خواهشمند هستیم که نمی زمینه امی بسته‌بندی لیول پروسس این چیزا را باید از راه تکنیکی سیستم جدید آموزش بتن تا ما بتانیم که رشد زیاد و کیفیت بلند داشته باشیم. ډیر زیات مننه کوم ودان د افغانستان د صنعتکارانو او سوداګرو خوځو د انجمن مشرې میرمن محبوبه هاشمی زمګولانو اومندله. تشکر شما. تشکر کوم راوړل. لیدونکو له تاسو نه هم مننه کوم او وس پر یو بل موضوع باندې یو مهمه موضوع باندې غږیږو. تاسو ته معلومات دي چې 13 ورځ باندې ولسمشر غنی خوست ولایت سفر کړی و او بیا د په مقابل کې ځینو خلکو هرکلی وکړو خو ځینې خلک یې په غبرګون کې راپورته شوی و او د ده د ورتګ سره یې خوست ته د ښاغلي ولسمشر ورتګ سره یې مخالفت څرګندولو. په دې موضوع باندې اوس هم سید کریم خاکسار د خوست ولایتي شورا پخوانی رئیس موږ سره پر کرښه دی او د خاکسار صاحب څخه به د دغه سفر جزئیات واورو او دا چې د خلکو غوښتنې سوې ولسمشر کومې وعدې کړې دي. سلام ورځ مو نیکمرغه خاکسار صاحب ستړي مه شئ. خوشحاله اوسېږي خاکسار صاحب. په لومړي سر کې پخپله د ولسمشر غني په سفر باندې راته وغږېږئ چې کومو خلکو سره یې لیدکاته ترسره کړل او د خلکو سره یې کومې ژمنې وکړلې څه باید ورته وشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه د رنیز تلویزیون کارکوونکي لیدونکو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم. سهار مو خیر. زه د اشرف غني په تګ کې ولسمشر په هرکلي کې زه خپله موجود وم. د چې طرفه وایي میدون کې کوښښ هلته کومه افتتاح وکړه دا وایي میدون تر هغې نه وروسته زه د دوه ورځې سفر کې په ټولو پروګرامونو کې موجود وم. پات لاندې ولسمشر تګ خوسته یو د مرشي تګ و یو کمپانی برای لاله د هیڅ داسې شی موږ ونلو چې هغه د پوستیانو د کنایت سبب وګرځي. او دلته هېڅ داسې خلک ډېر غوښتلې چې در سره د ملاقات وکړي. بعضې ستونزې بعضې مشکلات ورته په ګوته کړي ځکه خواهشات زف ډېر دي خو مشکلات چې دي دا مشکلات دي. له چا سره یې وکتل ولسمشر؟ ولسمشر غني په ځانګړې توګه له چا سره یې کتلې دي او کومې ژمنې ورسره وکړې خلکو سره؟ اصلا دا مې ده چې د چا سره کتلي دي کتل لیدل وي خو دلته کومې ژمنې چې کولې ټولې داسې ژمنې وې لکه په تېرو انتخاباتو کمپاینونو کې چې کومې ژمنې کولې هېڅ داسې د اعتماد ژمنې نه وې چې موږ د پوستیانو لپاره د کنایت وړ وګرځي. ټولې د کمپاین وخت وعدې وې ژمنې وې هغه خبرې وې ځکه چې ده وویل چې زه به د ترانزیت لاف داسې کوم چې جرمنو د هغه به چې باید دلته په مرکزي حکومت کې او په مرکز کې دلته په ار کې د خوستیانو ته وګوري او څلورو کلونو کې د خوستیانو ته زه وخت نه ورکړی چې د خپل ستونزو مشکلات ورسره مخامخ شي. غوښتنه اوس مشخص ډول باندې د خلکو څه وترین تاسې یادونه وکړه چې خوست سفر نمایشي وو نو بالاخره خلک څه غواړي څه باید ورته وشي؟ غوښتنه دا وه چې خوستیان په دې تمه وي چې موږ لپاره یو نوی زوری یا نوی یو داسې شی پروژه تحفې په شکل راوړي چې موږ یو امتیازات شکل وي. د چې کومه ژمنه وعده وکړي هغه د حکومت پلانونه دي پروګرامونه دي هغه پکې دي هغه دایره رئیس جمهور وي هغه کابل وي. زه مثلا د تو وایم چې د اوی میدان افتتاح وکړه دا خو د پخوا حکومت نه خپلې حکومت رئیس جمهور په وخت کې منظور شوی او هلته کار کړی و او اوس مجبور به کله دی چې کار چارې سرته ورسېدي په هیڅوک افتتاح کړي. د دې ترڅنګ د بل مسله چې ودان پخوانی پلان و دلته کومه پروژې چې یا د وعدې وکړي یا دلته د رسنۍ د لارې شکلي هغه پخوانی حکومت د پلان شوی وي
روان او اوس په خپل سر ته کیدا کدا له جمهور نیمه ته جمهور راشم کوم کارونه چې دی هغه سر ته کیدا د حکومت د خپل بودیجه په اساس د ولایتونو له یک حق چې باید خپل مسایل مخته لاړ شي کوم نوع شای د خصوصي په نوع چې داسې یو پرې ځاني څه غواړي خوستيان لپاره د کاپټن کې څه خبرات کې د قربانۍ لپاره خاکسر صاحب یو بل بختنه خاکسر صاحب کوم مجمنه داسې کمپاین مجمنه چې ولس مشر غنی د کمپاین پر مهال یا په ټول دغه درې کلندرې نیم کلانو حکومت کې د خوستيان سره چې ولس مشر کړی وي کوم مجمنه داسې دي چې نری تر سره شوي وس تاسو یا د خوست ځین خلک ورته په غوسه دي یا ناراض دي د ولس مشر نه داسې کوم مجمنه تاسو ته معلومات شته چې تاسو رجمنه کړی وي او په هغه کې پاتې راغلی وي ولس مشر اصلا ژمنه خو په هغه وخت کې بېخي زیاتې وې په لوړه سطحه خو مثلا یوه د ترانزیت لار ډېره مهمه چې د دې رسمي کول د ژمنه کړې چې په وال سر کې به زده کوم او د برق چې کله د رئیس جمهور شو زموږ سره ویډیو کنفرانس د خوست خلک سره وکړه د اتلس میاشتې ژمنه وکړه چې په اتلس میاشتې کې به خوست خلک د برق نه برخمن کېږي هغه ونه شوه او د موږ د پانتون د پر نړیوال پانتون د پر چې په دغه نړیواله سطحه په جندل شوی پانتون یو ډیر مسایل وی چې هغه ونه شو چې د کوم وادش باندې کړی وي تر اوسه په هغه باندې داسې کار روان شو کومه پرځی چې د تاسو خوښ کی دی دا تر اوسه کومه رسنۍ نه اعلان شو دا په خدي حکومت پلانونه وی چې اوس تدبیق کیږي برا موضوع بیا د ولسمشر په مقابل کې د نور خلکو دا چې ولسمشر غنی د سفر وکړلو نور خلک راپورته شو او دغه ولسمشر ورتګ په مقابل کې راپورته شو نه غوښتل چې هلته راشي مخالفت کولو دوی خلک اصلا څوک و چې د ولسمشر غنی د سفر په غبرګون کې راپورته شوی و او مشخص غوښتنې د دوی څه وي اصلا دلته خو د لوی پکتیا په سطحه د ولسمشر سره قرباني شوی ده د خلکو ورکړی ده او دا د لوی پکتیا ځاني سببوي دلته د یو وخت خلک چې دته صرف قیمت کمپنونه کړی وي قرباني ورکړی وي د هغه د جمله نه چې موږ زموږ د ولسی جرګې اول معاون دی تاریخ په لاندې مخالفت کول اې د نور یته د خلکو کیا د مخالفت کول چې زموږ د درې ولایتونو سرګ ته خلک د اکرم خپلواک په نام چا تر د سولو شورا درنې شار استه د سره زګړه استه ده نه پړي چې د ورځ مشه ته د پوزتی ځوانان پوزتی ولسونه ځانونه بیخي هغه مشکلات چې زموږ ولایتونه سره مخامخ دي او سره شریک دي د دې مخه نسی هر وخت ټول پروګرامونه کې یو تصویر ولري موږ نه پوهیږو چې سوا جاده ده ډېر خلک نظر ناراض شي دي ایو علت همدا هم ده ځینې خلک بیا په خپل دغه دولسي جګړې لمړي مرسته لای دونه تاسو وکړه همایون باندې هم نیوکه تر سره کوي چې چون دا د ولس مشر د اقداماتو خلاف د ائتلافونو کې غړې دي د ولس مشر یا پټول کې د حکومت ضد ائتلافونو کې غړې دي نو ځکه هم دوی دغه خلک را جمع کړي وو ترڅو د ولس مشر د هر اقدام سره مخالفت تر سره کړي د سه مشخص غوښتنې چې د خلکو له خوا د همایون ته ویل شوی هغه دوی څه غوښتنې وي چې حکومت په لاندې ټکو کې راته اصلا دا د مخکې وویل چې همایون د ولسمشر ډېر نږدې نفر و یو اعتمادي کس و د همایون د خوست خلکو سره چې کومې ژمنې کړې وې چې په کمپاینۍ په وخت کې یې خپله ولسمشر کړې وې هغه ونه کولی شول چې دا فعلي کامیاب شي دی مجبور مقلب شي دته دوی خپله مجبور کړو د دې خپلواک د لاسه د دوی نوره هلته کاري موجوده ده چې نه غوښتل چې د همایون روابط پاتې شي ځکه همایون پرشو چې خپلو ولایتونو ستونزې هلته په ډېر جرت سره ضرورتیا سره د دوی سره شریکې کړې او خپلو حقوق یې غوښتي وای او د دوی خلکو له توطیې او دسیسې او دا د صحنې نه وخته هغه مجبور مقلب دی اجازه ځکه لوی حق دی چې دا یې د دوی مخالفت وکړي او د دې نه خپلې روا غوښتنې وغواړي او نه دوی ته چې څوک شک سره کسي امکان لري څوک خپل مخالفین لري شاید دوی څوم سره مخالفین وي او دا به وروړه په وروړه سره ګرځي چې موږ د خوست ځای او موږ انتخاب وکړو او زموږ مشر ځای او دا د موږ په سر د خوشبینو ځوانانو په سر د مخالفت کوي اوس ولس مشر غنی کوم ژمنې وکړلې چې تاسو سره درغلي والته او په لاند ټوک کې فقط په لاند ټوک کې وقفه ته ور نږدې کیګو کومې ژمنې تر سره کړې د څومره هیله مندې شته ری اصلا نه ژمنه نه هغه تر دې لا خبرې تکرار خبرې د یو مایدون او په دغه خبره کې مهمه ده یو مایدون ابتدا وکړه او یو مایدون کې دمو پات موجوده چې هیڅ معنا له وړاندې چې څنګه استفاده وکړي هغه مونږه کتل شو پانګې دې مړي په برخه کې وتا وکړه ژمنه وکړه چې موږ بدلته افاده د سوي جوړو کور مو ودان سلامت وسګي ډیر زیاته مننه د خوست ولایت شورا پخوانی رئیس خاغله سید کریم خاکسار وو چې د خوست ولایت د ولسمشر غنی د روسي سفر په وړاندې جزئیات موږ سره شریک کړل له تاسو هم مننه کوم درن لیدونکو اوس هم یو لنډه د ملورو له دمه ورسته بیرته راګرځيګو
بیا هم خراغلاس تړي مشه او ارزو شمال بلخ ته د شمالي ولایتونو په ټوله کې د بلخ تازه خبرونه یا هلته تازه پیښې څه دي؟ همکار ممدا اوس د سکایپ له لارې لرو. ښاغلی بشیر عطایي را سره وصل دی. ښاغلی عطایي سلام، سهار مو په خیر. سلام، صبح شما بخیر. ډېر زیاته مننه ښاغلی عطایي. له بلخ څخه به شروع کړو چې بلخ کې تازه خبرونه یا تازه پیښې څه دي؟ بسیار خوب، پر روز گذشته دو قاچاقچی زمانی که میخواستند بیش از 2 کیلوگرم هیروئین را از فرودگاه بین المللی مولانا جلال الدین محمد بلخی به کشور هند قاچاق بکنند که از سوی نیروهای امنیتی در فرودگاه بین المللی مولانا جلال الدین این دو تن بازداشت شد و هی 2 کیلو هیروئین را این دو قاچاقچی به گونه حرفه‌ای در یکی از بگها جابجا کرده بودند و هنگامی که میخواستند این را انتقال بدن و قاچاق بکنند از سوی نیروهای امنیتی در فرودگاه مولانا جلال الدین بازداشت شدند و مسئولان در این فرودگاه طی سال جاری بیش از 17 تن را در پیوند به قاچاق مواد مخدر از فرودگاه بازداشت کرده و به نهادهای عدلی و قضایی معرفی کردند. همچنان در ولسوالی آقچه ولایت جوزجان نگرانی های از حضور طالبا وجود داره که گفته میشه طالبا باشندگان را در ولسوالی درزاب جوزجان آزار و اذیت میکنه و به گونه از آنها پول جمع بری میکنه که مسئولان در اونجا از آغاز عملیات ها جهت پاکسازی بخش های ولسوالی آقچه روز گذشته اطمینان دادن و در ولایت درزاب هم که از حضور گسترده داعش بارها نگرانی های وجود به وجود آمده، دو سرگروه داعش در اثر اختلافاتی که میانشان به وجود آمده درگیر میشن. در این درگیری دو تبع ازبکستانی داعشی به قتل میرسند و نیروهای امنیتی هم نگرانی دارن از رو اندازی نشدن عملیات های پاکسازی در ولسوالی درزاب جوزجان و گفته میشه که از 15 روز بدین سو نیروها در درزاب تحت محاصره گروه داعش قرار داره و نیروهای هوایی به کمک آنها نرسیده. همچنان در ولایت سرپل هم در مسیر شاهراه ولایت جوزجان و سرپل گروه داعش بر دو پاسگاه امنیتی در سرپل حمله کردند که گفته میشه در این حمله 6 نیروی امنیتی کشته شده و 3 تنشان زخمی شده و از گروه داعش هم گفته میشه که 6 تن از داعشی هم در اونجا جان باخته است و مسئولان بارها از عدم رواندازی جهت پاکسازی بخشای نامن سرپل شکایت کردند، اما تا فعلا یک عملیات گسترده جهت پاکسازی بخشای نامن در سرپل رواندازی نشده و در ولایت فاریاب هم در ادامه ناامنی هاش مخالفین در ولسوالی غورماچ فاریاب حملات را انجام دادند که در این حمله 5 طالب کشته شده و 7 طالب دیگر زخم برداشتم. همچنان 1 نیروی امنیتی در این درگیری ها جان باخته و 3 تنشان هم در فاریاب زخمی شدند. همچنان روز گذشته زمانی که اختطافچی ها میخواستند یک پسر 16 ساله را در ولایت فاریاب اختطاف بکنند که در اینجا نیروهای امنیتی با اختطافچی ها درگیر میشه و این درگیری نیم ساعت طول میکشه. بعد از نیم ساعت این پسر 16 ساله از سوی نیروهای امنیتی نجات داده میشه و متبقی اختطافچی ها موفق به فرار میشه و 1 تن از اختطافچی ها را بازداشت میشه که در تحقیقات ابتدایی پلیس این اختطافچی اقرار میکنه که جهت به دست آوردن پول خواسته که پسر اختطاف کنه. همچنان در ولایت بدخشان هم که از چند بدین صبح باشندگان همواره از عدم رواندازی عملیات ها در اون در بخش های نامن بدخشان نگران بودند، حالا گفته میشه که گروه طالبان پرچم تغییر دادند و نام خود تغییر دادند و میخوان به گروه داعش بپیوندند که اعضای شورای ولایتی و باشندگان جوزجان بارها از این ناحیه نگرانی کرده و گفته میشه که حامیان گروه القاعده بیشتر طالبان در اونجا تشویق میکنه تا بیان به گروه داعش بپیوندند که به گفته آنان هم اکنون بیش از 300 خارجی در
به شمول طالبا در ولایت بدخشان مصروف ازی هستند که بخشای از ولایت بدخشان به تصرف خود در بیارند، اما مقامات محلی حضور 300 خارجی را در بدخشان رد می کنند و می گویند به زودی عملیات ها جهت پاکسازی بخشای بدخشان را اندازی می شود. و در ادامه در ولایت کندوز هم گفته میشه که طالبا در پای انتقام گیری ولسوالی دشترچی است و در راه های منتهی به شهر کندوز پاسگاه ایجاد کردند و همواره بالای نیروهای امنیتی در این مسیر حمله میکنند و نیروهای امنیتی هم از عدم راه‌اندازی عملیات ها در کندوز هم نگران هستند. و در ولایت بغلان هم نگرانی های از خشکسالی وجود دارد که در سال 96 با اندک بریدن برف و باران حالا گفته میشه که بیش از 40% آبهای زیر زمین در ولایت بغلان و ولایت کندوز کم میشه و نگرانی های از خشکسالی هم در ولایت بغلان وجود دارد. بله او خغله تای مخک منګ را پرونه در لودل بلخ څخه خپل په مزار شریف خار کې لتا څخه مهمه وريدل او چالتہ غیر مسول وسلوال تر سترګو کېدل. اوس هم په بلخ یا په مزار شریف خار کې غیر مسول وسلوال کسان تر سترګو کېږي او کنه؟ اب حالا تا جای گفتم شب مبارزه با گروه های حراس افغان یا ای که افراد گشت و گذار افراد مسلح غیر مسئول نه تنها در ولایت بلخ بلکه در تمام افغانستان حضور دارند و تا یک مدت را جلب یا گرفتند مشکل است تا بیای نیروهای امنیتی جلب گشت و گذار افراد مسلح را در بلخ بگیره. و حالا هم نسبت به گذشته تا اندازه حضور افراد مسلح کاهش یافته، اما هنوز هم در شهر ای افراد دیده میشه. و من چند روز قبل هم گفتم که پشتیبانی زورمندان یکی از عوامل است تا گشت و گذار افراد مسلح در بلخ افزایش پیدا کنه. بله او مخکې تاسو د جوزجان در زاب ولسوالۍ یادونه وکړه چې هلته افغان ځواکونه محاصره دي، هوایي ځواکونو مرسته او کومک هم نه ده رسېدلی. تاسو له امنیتي چارواکو سره خبرې کړې، هغوی په درزاب کې یا هلته په جوزجان کې په نورو سیمو کې د عملیاتو پلان لري؟ مسئولان امنیتي در ولایت جوزجان همواره از راه‌اندازی عملیات در این ولایت اطمینان میدند و بارها گفتند که ما به زودی عملیات پاکسازی را در ولسوالی درزاب و قوشتپه راه‌اندازی میکنیم، اما تا فعلا یک عملیات گسترده در این بخشا صورت نگرفته و نیروهای امنیتی که در درزاب مستقر هستند از 15 روز به این سو گفته میشه که در محاصره است و همواره نیروهای امنیتی برایشان وعده داده که به زودی جهت کمک برای زوا اقدام میکنند، اما تا فعلا اقدام نکرده و دایش روز به روز در ولایت درزاب هم گفته میشه در حال گسترش است. بله او تاسو د بغلان د وچکالی یادونه وکړه چې هلته خلک له دغه مشکل څخه ځوریږي. تاسو د زراعت له مسؤلینو سره یا له رئیسانو سره په دې اکلم خبرې کړي چې کوم پلانونه لري د دغه مثلا د وچکالۍ لپاره یا د خلکو لپاره یا د دهقانانو لپاره چې کوم تدابیر دوی پلان لاندې لري؟ در ولایت بغلان نگرانی های از خشکسالی وجود دارم، اما مسئولان در ریاست زراعت با ایجاد حفره چاه های عمیق کوشش دارند که به مالداران در ولایت بغلان رسیدگی بکنند. و حالا گفته میشه که چندین چاه هم از سوی وزارت زراعت در ولایت بغلان حفر شده، اما کشاورزان در بغلان آبها را بسنده نمیدانه و نگرانی های وجود داره که دامداران هم در ولایت بغلان و خشکسالی مواجه شدند و این نگرانی ها هم هنوز وجود داره. بله او د ورستی سوال په حیث تاسو یادونه وکړه چې په کندوز کې وسلوال طالبانو پوستې جوړې کړې تر څو د دشترچي د پیښې انتقام واخلي. له امنیتي ځواکونو سره تاسو په دې هکله خبرې کړي، هغوی څه پلان لري، داسې کوم پلان لري د عملیاتو لپاره خصوصا هغو سیمو کې چې تاسو یادونه وکړه چې دوی پوستې جوړې کړي؟
به حالا گفته میشه که مسئولان امنیتی در ولایت کندوز هم نیروی تحقیقی را ایجاد کرده تا حمله دشت هرچی را بررسی بکنه تا چگونگی از حمله دشت هرچی مشخص شد و بعد از او نیروهای امنیتی دست به اقدام بزنند و عملیات را در ولایت کندوز را اندازی بکنند. بعد از اینکه گفته میشه نتیجه بررسی تکمیل شد و این نتیجه بر رسانه ها شریک ساخته شد که در دشت ارچیب چی تعداد طالب کشته شده یا چی تعداد غیر نظامی ها که بیشتر گفته میشه که در حمله هوایی که نیروهای ارتش در دشت ارچیب انجام داد بیشتر غیر نظامیان کشته شده. حالا بعد از تحقیقات روشن میشه که در این حمله چه تعداد طالب کشته شده، آیا غیر نظامی هم شامل بوده یا خیر، و بعد از اون نیروهای امنیتی عملیات را در ولایت کندوز راندازی میکنن. یک از سخنایی بود که نیروهای امنیتی بارها در باشندگان کندوز به ویژه بخشایی که در کندوز نام بود وعده دادن که بعد از نتیجه تحقیق بررسی یک عملیات گسترده را جهت پاکسازی بخشای نام کندوز راندازی میکنن. ډیر زیاته مننه همکار مو بشیر اتای را سره، ډیر زیاته مننه چې د هیواد د شمالي ولایتونو تازه جزئیات ملمنګ سره شریک کړم. مننه، سلامات باشین، تشکر. همکار مو چې د شمالي ولایتونو جوزجان، سرپل، فاریاب، همدارس، بدخشان، کندوز او بغلان خپل د بلخ ولایتونو تازه جزئیات ملمنګ سره شریک کړل او رازو زینو او رسپانو ته ډیره ورځپاڼې زموږ تر ګوتو را رسېدلې. ځینو ورځپاڼو ته مو مخکې همکارانو کتنه وکړه. سرخط ورځپاڼې ته راځو. د سرخط ورځپاڼې ځینې مهم موضوعات لنډ غوندې راخلو. دلته ډیری موضوعات راغلي. لومړۍ صفحه کې په غټو کرخو لیکلي سرخولۍ او پارلات، یو پارېدلی نسل چې د سیمې تقدیر بدلوي، دا پرلتونه څه غواړي، د دې حرکت د انجام نقطه به چیرې وي او څوک ورته ټاکي، آیا په یوه بې باوره پاشلي ټولنه کې د اعتماد جوړېدو دومره ظرفیت رغېدای شي چې یو وار بیا د انتقلاب تر کچې په ټولنه کې د ولس د بدلون لامل وګرځي؟ اوږده لیکنه ده او همداراز بل ځکې بیا راغلی دي. ملا ضعیف درواغ وایي پاکستان طالبان نه نیسي، یوې سرچینې ویلي. وروسته له هغې چې د طالبانو پخواني چارواکي عبدالسلام ضعیف یو شمیر طالبانو مشران په پاکستان کې نیول شوي، یو شمیر حکومتي سرچینو ویلي تازه پاکستان د طالبانو کوم مشر نه دی نیولی. یا د حکومتي سرچینې د نوم نه خودو په شرط ویلي دا ډول سرګندونې پر پاکستان د نړیوالو فشارونو د کمیدلو لپاره کیږي او واقعیت نه لري. په همدې حال کې د مشران جرګې دویم مرستیال محمد اصف صدیقي وایي که دا خبر واقعیت ولري نو دا معنا لري چې اسلام آباد د سولې په پروسه کې همکاري نه کوي. دا په داسې حال کې ده چې افغان حکومت طالبانو ته له قید او شرط پرته د سولې وړاندیز کړی، خو دې ډلې تر اوسه دا وړاندیز نه دی منلی. او بل ځکه بیا راغلي دولتي ځمکه بیرته پر دولت پلورل کیږي. په کابل کې د ستاره په نوم لیسې ځمکه چې دولتي ملکیت دی د حاجي محمد رفیع په نوم یو کس په جعلي اسنادو خپل نوم ثبت کړی او غواړي بیرته په حکومت وپلوري. د پژواک خبري اژانس د راپور په اساس دا سیمه په ششدره کې ارګو دفاع وزارت ته نږدې ده. د ښار له مرکزي سیمو بلل کیږي او املاکې په لوړه بیه پیر او پلور کیږي. د ستاره لیسې مدیره وایي د حاجي محمد رفیع په نوم یو کس جعلي اسناد جوړ کړي او ویلي دي چې ځمکه او د ښوونځي ودانۍ د شرف الدین له وژنې څخه پیرلې او د دې درغلۍ له لارې توانېدلې د افغانستان له سوداګریز بانک سره په همکارۍ له یاد بانک څخه دوه میلیونه او شپږ سوه زره ډالر پور واخلي او دا ثابته کړي چې دا پیسې د ځمکې لومړني مالک ته ورکړي. د پوهنې وزارت هم ادعا کوي چې یاد ملکیت وقف شوی، خو ځینی کسان هڅه کوي دا ځمکه غصب کړي. د ستاره لیسې د ځمکې د ملکیت مدعي حاجي محمد رفیع بیا وایي د خپل شریک حاجي غیاث الدین وکالت هم له ده سره دی، سو د یاد ځمکې په اړه خپل حقوقي دعوا پر مخ یوسي او ډاډه دی چې دا ځمکه یې اخیستې ده. ځینې نور موضوعات هم راخلو. پاکستان بیا پر کونړ برید کړی. د کونړ ځایي چارواکي وایي پاکستانی عسکرو پر دې ولایت
415 دیرش نور توغندی توغولی چی یو ملکی وګړی هم شهید کړی دی. د دې ولایت د والی ویان عبدالغنی مصمم وای دا توغندی پر دانګام او سرکانو ولسوالیو لګیدلی دی. هغه زیاته کړه د دې بریدونو لامل په دانګام ولسوالۍ کې هم یو کور ویجاړ شوی او د خلکو سروي او کرنیزې ځمکې له منځه تللي، خو افغان حکومت تر اوسه هم د پاکستان د راکټي بریدونو ځواب نه دی ورکړی. او بل ځای کې بیا راغلي چې ولسمشر ویلي پر وطن د لیونتوب تر حده مین یم. ولسمشر غنی وای دا تور سم دی چې دی لیونی دی او دا ځکه چې له خپل هیواد سره لیونتوب تر حده مینه لري. ولسمشر چې په خوست کې یوې غونډې ته وینا کوله ویلي که دا لیونۍ مینه نه وای دا لوی کارونه مې نشوه کولی. ولسمشر زیاته کړه د همدې لیونۍ مینې له کبله د وطن لپاره هر کار کوي او که روغ وای هر کار ته به یې بهانه لټوله سو ونه شي. ولسمشر زیاتوي دوه ډېرې ښې ځانګړنې لري، یو دا چې تل په غیر نورمال وضعیت کې نورمال وي او هر هغه کار کوي چې د وطن په خیر وي. دا ځکه چې د فشار تڼۍ د ولس په لاس کې ده او هر لور ته چې ولس وغواړي کګولی شي. د ولسمشر په خبره دویمه ښه ځانګړنه ښه حافظه ده چې یو ځل لیدل شوی سیرت ترې نه هیریږي او همدا ډول د هیڅ وزیر او ولی ژمنې له یاد نه باسي او هر کله یې ترې پوښتنه کوي. او همدې سره د دغې برخې پای ته هم رسیږو. به نام یاد خدا، سلام و صبح بخیر دارم خدمت شما بینیدهای عزیز شبکه جهانی آریانا نیوز. شما را خوش آمدید میگم به بخش مرور بر خبرهای ورزشی هفته از برنامه آغاز روز. انتخابات ریاست کمیته ملی المپیک افغانستان پنجشنبه در کابل آغاز شد. در این انتخابات حفیظ ولی رحیمی رئیس تربیت بدنی کشور توانست با اکثریت آرا به عنوان رئیس کمیته ملی المپیک افغانستان برگزیده شود. جزئیات بیشتر در گزارش. انتخابات ریاست عمومی کمیته ملی المپیک افغانستان پنجشنبه 16 عمل 1397 خورشیدی با نظارت حیدر فرمان نماینده شورای المپیک آسیا و در اوج حساسیت در کابل برگزار شد. بعد از گفتگوهای طولانی هر کدام ما در این تلاش هستیم که برای المپیک افغانستان یک فرد مناسب انتخاب شود، ولی ایران می دانیم که این انتخابات برای المپیک یک نیاز حتمی است. برای احراز ریاست کمیته ملی المپیک افغانستان، حفیظ ولی رحیمی، زیاد دشتی و شمس العق مسعود مبارز خودشان را نامزد کرده بودند. ما از کاندیداتوری خود انصراف میکنم به محترم. در ادامه رؤسای 30 فدراسیون المپیکی به اضافه نماینده کرکت بورد افغانستان برای دو کاندید رای خود را استعمال کردند که در پایان حفیظ ولی رحیمی رئیس تربیت بدنی و ورزش کشور با کسب 16 رای از مجموع 31 رای با اکثریت آرا توانست برای 4 سال به کرسی ریاست کمیته ملی المپیک افغانستان تکیه بزند. نماینده المپیک آسیا برای اولین بار می که این ترتیب یک انتخابات شفاف در سطح المپیک های جهان چی شد به وقوع پیوست. پس از انتخاب رئیس کمیته ملی المپیک افغانستان، باور هوتک با کسب 15 رای به عنوان معاون اول، هاشم کریمی با 9 رای به عنوان معاون دوم و روبینا جلالی با 17 رای به عنوان معاون بخش اوناس کمیته ملی المپیک افغانستان توانستند رای اعتماد بگیرند. 24 برتر به تیم منتخب وشوی ولایت تخار برگزیده شدند. در هفتمین دور رقابت‌های تیم منتخب وشوی ولایت تخار 100 ورزشکار از 10 باشگاه شهر طالقان و ولسوالی‌های آن ولایت شرکت کرده بودند.
و برای دو روز در سه رده سنی جوانان، نوجوانان و بزرگسالان با هم رقابت کردند. در پایان این پیکارها 20 چهره برتر به تیم منتخب وشوی ولایت تخار دعوت شدند که به گفته مسئولان برگزاری این رقابت ها بازیکنان در مسابقات ملی و بیرون مرزی به نمایندگی از ولایت تخار شرکت خواهند کرد. رقابت‌های تکواندو ITF در ولایت خوست برگزار شد. در این رقابت‌ها نزدیک به 100 ورزشکار از باشگاه‌های گوناگون آن ولایت در چارچوب 10 تیم شرکت کرده بودند و در دو بخش مبارزه انفرادی و تیمی برابر هم رزمارایی کردند. هدف از راه اندازی این رقابت‌ها شناسایی چهره‌های برتر به تیم منتخب تکواندو ITF این ولایت گفته شده است. دوره آموزش دهی سند مربیگری درجه دوم فوتبال آسیا در کابل آغاز شد. در این دوره آموزشی 24 مربی حضور دارند و روش‌های مربیگری سند درجه دوم فوتبال آسیا را برای 19 روز زیر نظر مدرس ایرانی فیفا در دو تایم عملی و نظری فرا می‌گیرند. گزارش جزئیات بیشتر در گزارش. 24 مربی فوتبال از ولایت‌های بادغیس، هرات، فاریاب، بلخ، ننگرهار، پکتیا، غزنی و کابل از امروز روش‌های مربیگری فوتبال را زیر نظر نادر عربی، مدرس کنفدراسیون فوتبال آسیا در کلاس بی خواهند آموخت. تا زمانی که ما سطح آبایی مربی های خود بلند نبریم، هیچ وقت نمیتونیم که ما کیفیت فوتبال در ولایت افغانستان تغییر بدیم. دوره قبل که من اینجا بودم خوشبختانه دوستانی که انتخاب شدن مربی ها اومدن، ما موفقیت‌هاشون رو توی تیمداری می‌بینیم که توی سطوح مختلف نوجوانان زیر 16 سال. این مربیان پس از پایان این دوره آموزشی امیدوارند در آینده نیازهای فوتبال افغانستان را مرفوع بسازند. برای مربی سایر ولایت‌ها این پیشرفت بسیار رقم بزرگی است که می‌تونن فوتبال با سیستم آکادمی در تمام سایر ولایت افغانستان رشد بدن. بالاتر در استعدادهای مربی‌ها و مربی‌ها خلاق شوند و بتوانند که خوب و بهتر در افغانستان مربی خوب باشند و تدریس خوب برای شاگردانشان بدن و نتیجه های بسیار مثبت بگیرند برای افغانستان. فدراسیون فوتبال افغانستان در طول 4 سال اخیر با برگزاری دوره‌های آموزشی متعدد در تلاش بوده است تا سطح علمی مربیان فوتبال در افغانستان را بالا برده زمینه رشد حرفه‌ای این رشته را در کشور فراهم سازد. رئیس کمیته ملی المپیک افغانستان یکشنبه رسما کارش را آغاز کرد. حفیظ ولی رحیمی رئیس کمیته ملی المپیک افغانستان امروز با معاونین و اعضای بورد اجرایی این کمیته پیش از چاشت یکشنبه با حضور داشت رؤسای فدراسیون‌های ورزشی و مهمانان ویژه رسما طی محفل و معرفی و به کارشان آغاز نمودند. آقای رحیمی که در حال حاضر سمت ریاست تربیت بدنی و ورزش افغانستان را نیز در اختیار دارد، از برنامه‌های گسترده برای بهبود ورزش کشور در آینده نزدیک خبر داد و همچنان یادآور شد که اولویت نخست کاریش فراهمسازی زمینه‌های بهتر برای ورزشکاران کشور در مسابقات المپیک 2008 آسیا میباشد. قابل ذکر است که حفیظ ولی رحیمی در انتخابات ریاست کمیته ملی المپیک افغانستان که پنجشنبه هفته قبل در کابل برگزار شد با اکثریت آرا توانست به عنوان رئیس جدید این کمیته انتخاب شد. رقابت‌های گزینشی تیم ملی سنوکر افغانستان به پایان رسید. رقابت‌های گزینشی تیم ملی سنوکر کشور که از 4 روز به این سو در کابل برای انداخته شده بود، سرانجام با جذب 3 چهره برتر به تیم ملی سنوکر برای حضور در رقابت‌های آسیایی به پایان رسید. عبیدالله انوری گزارش می‌دهد. رقابت‌های گزینشی تیم ملی سنوکر افغانستان با حضور 20 سنوکرباز از 4 روز به این سو از سوی فدراسیون ملی سنوکر و بیلیارد در پایتخت برانداخته شده بود.
در پایان این پیکارها سه چهره برتر به تیم ملی سنوکر کشور برای حضور در چهارمین در رقابت‌های آسیایی این رشته که قرار است در ماه می سال روان میلادی در شهر تبریز ایران میزبانی شود را به دست آوردند. مسابقه به خاطر جام آسیا ایران که 16 تقریبا 22 بازیکن اشتراک کردند یا فعلا از 22 بازیکن 8 تا برام دیگه از این بازی 8 تا ان شاء الله که 3 تاش میشه در سفر در ایران تا انشالله پس را دیبو که فیلال فدراسیون هم حالات خراب و اولمپیک هم سر جوڑن پس را دیبو انشالله خوشی. مسئولان فدراسیون ملی سنوکر کشور تأکید می‌ورزند که برای حضور چهره های برتر این رقابت ها در چهارمین دور پیکار های آسیایی زمینه های بیشتر را فراهم خواهند کرد. تا به حال ما حمایت نشدیم و خلاف به او اندازه‌ای که باید می‌شدیم نشدیم مثلا دولت و ما امیدوار هستیم که بعد از این مسئولین محترم که نو در رأس ورزش افغانستان قرار گرفتن بتونن حمایت های همجانبه خود از سینما و ورزش های دیگر نشان بدن. ملی‌پوشان سنوکر افغانستان در رقابت‌های آسیایی 2016 که با حضور 25 کشور در قطر برگزار شده بود 4 پیروزی به دست آوردند اما نتوانستند به مدال دست یابند. به هم خرغلاس تړي مشي پخوانی ولسمشر حامد کرزي یو ځل بیا په افغانستان کې د امریکا او ناتو پر ترهګري ضد روانې مبارزې نیوکه کړې او هغه ناکامه بللې ده. خغلی کرزی د روسیې لیو ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې امریکا په تیرو 18 کلونو کې یوازې د افغانانو په وژلو بخته وه چې په ترهګري ضد مبارزه کې هیڅ مرسته نه ده کړې او برعکس تروریزم وده ورسره کړې ده. کرزی په ترهګري ضد مبارزه کې د روسیې رول مهم بللی او ویلی دی چې مسکو له پاکستان سره د نویو اړیکو له لارې اسلام آباد په افغان سوله کې همکارۍ ته هڅولی شي. هغه ویلی چې امریکا او برېټانیا پر ځای روسیا له افغانستان سره مرسته کولی شي. کرزی وایي د القاعده په څیر ډلې متحده ایالاتو او پاکستان وروزلې او دوی ته یې وعده ورکړه. په دغه موضوع بحث لرو چې د پخواني ولسمشر حامد کرزی دغه څرګندونې څومره پر ځای څرګندونې دي؟ آیا رښتیا هم د برتانیا د امریکا یا د ناتو په ځای روسیا د افغانانو لپاره خپ بدل کیدلی شي؟ او که څنګه؟ په همدغه ټولو موضوعاتو بحث لرو. ښاغلی عبدالهادي قریشي را سره په سټوډیو کې میلمه دی. ښاغلی قریشي سهار مو پخیر. ستړي مهرباني وکړئ ژوندي و بریالي اوسئ، تاسو خدمت کې ډېره مننه. ښاغلی قریشي پیل به له همدې څخه وکړو چې د پخواني ولسمشر حامد کرزي څرګندونو ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ د لوی خدای په نامه ښاغلی کرزی، هغه ورځ ځینې چې دی راغلی دوزریو شخراجی خو ته د کاری دوره زما په فکر باندې چې درې برخه لري، چې د دوزریو شخ ته 2008 پورې بیا اخو ته 14 پورې بیا په 14 کې کده فکر اوسی چې اوس ستونزې پیدا شولې بیا خدا زما دا غړی اوس کوچنه کېو په صورت باندې د دومره په تنګ شول د حالاتو ځینې چې بل اخره د خپل باندې استفاده پر سودفي ویل متاسف د خبره شاید وو چې استفا ورکوي ځکه چې مشکلات دننه په هیواد کې دومره ډیر شوي وو چې حتی په جنازو باندې په مکتبونو باندې په شپخانو باندې بمباریګانې کېدلې او د شپې تلاشیګانو د مخالف د همغه وخت خراجي خواته داسې فکر کوو چې متحده ایالات بل د سره یعنی د دولت سره به ډیره زیاته مرسته وکړي او په میلیاردونو ډالره چې راځي دا به بدون له فساد څخه د دې کې فیصله سره د خلکو د ژوند لوړتیا او د پیاوړتیا لپاره په کار لګي. خو بیا هم هغه ټکي چې ده په ان ټي وي کې د روسیې سره په څرګنده کړله په هغه کې د درې ټکي د ده په خبرو کې او په ټوله کې تقریبا شپږ ټکي د شنون کې بحث باندې کوي چې جنگ دی او فساد دی او تروریزم دی او به راغن راځي خو ته بې کفایتي دی او پنځم استن دی او مدیریت یعنی ضعیف مدیریت دی. د شپږ ټکو باندې په ټوله کې بحث کېږي چې د ټولو هغه لمنه بېرته متحده ایالاتو ته او پاکستان ته د من ګاونډیو ته او پنځم کې انګلستان ته راځي کېږي. د د خبرو په هغه ټکي په همدې کې نغښتي وو چې اولس کله کېږي په افغانستان کې جګړه ده او ځکه کې په میلیاردونو ډالر دې خواته هم ووژل شول په هغه خوا کې هم ووژل شول ډېره قرباني افغانستان ورکړله اما بیا هم
تروریزم تعقیب کیږي دایشان په دې کې په هغه تیارو کې راځي چې هغه ونه لري یعنی نمبر ونه لري پلیټ ونه لري بې نشانه تیارو کې راځي او جنگ پایښ لري پردې چې شوروي ته چې د هغه په خواهتونو کې ماته ورکړله او هغه بالاخره تجزیه شو او په دې اوس وختونو کې هم باید د دې سیمې زبرځواک دی زبرځواک پاتې شي د ده مبارزه د چینو د روس په مقابل کې پامدې کېږي باید جاندار واوسي پیاوړي سي غښتلي واوسيږي د دې خبرو کې هغه غټ کې پامدې کې نغښتي بله اوس فکر کوي چې په داسې اساسو شرایطو کې داسې څرګندونې مهمې دي چې مثلا یو څوک چې واکمن پاتې شوی لوی لسی زیات واکمن پاتې شوی په افغانستان کې په داسې اساس شرایطو کې بیا داسې څرګندونې کوي چې عملاً موږ تاسو وینو امریکا برېټانیا ناټو د افغانستان لپاره په اکثرو برخو کې دوی مرستې کوي کومک کوي د افغان ځواکونو په برخه کې په نورو برخو کې فکر کوي په داسې اساس شرایطو کې داسې څرګندونې مهمه دي زه هم په همدې باندې غوښتل مې تم شم خو تاسو سوال ته منتظر پاتې شم وسانی شرایط زمنګ د پاره دای جوابي چې موږ ته لویدیز ان په مجموع کې متحده ایالاتو ناتو د دې اړوند هیوادونه ملګری هیوادونه وسلم سره تعهد او ژمنه لري د دې ژمنو د لمخې نه دوی زمنګ وردو او زمنګ د قوتونه دوی خپل یعنی مرسته لاندې نیولې دي د پوشش لاندې نیولې دي چې د ملي وردو د ملي پولیسو د ملي امنیت د دوی هغه مصارف دوی پرداخت کوي په نورو مسایلو کې اقتصادي مسایلو کې له موږ سره دوی مرسته کوي دا چې په دې کې د ایران ستونزې په دننه په هیواد کې دي د روسیې ستونزې په دننه په هیواد کې دي او د چین تقابل یعنی هغه تقابل نه کوي او متحده ایالاتو تقابل نه کوي که په دې باره کې سوال به د خدمت کوي دواړه تقابل نه کوي صرف رواني هغه لري مشاجره لري خو په هر صورت کې په دغه شرایطو کې چې موږ قرار لرو د ښاغلي کرزي دا خبره زه دومره ډېرې ورباندې مکس نه کوم په دې معنی باندې چې لازمه نه دي په هر صورت باندې دوه ټکي د ښاغلي کرزي په دې کړنو کې زما تر نقل لاندې دي زه شخصیت احترام لرم ډېر زما ته ویسه او سربېره په دې باندې چې زما ته ویسه چاره چې دا انجام کړل دومره بده نه وي یعنی ښه چاره وي اما دوه ټکي کې په دې کې زما په فکر باندې چې د موږ تر نقل لاندې درځي یو دا و چې ضرور نه ده چې موږ په دې ترخو بدو شرایطو کې چې ډېر نازک شرایط دي د متحده ایالاتو سره په تقابل کې خدای مکړه قرار لرو او د ورسنۍ خبرې د تقابل خبرې دي دا لازمه نه دي دویمه خبره په دې کې ده چې په خپل باندې متحده ایالاتو او افغانستان سره په میلیاردونو میلیاردونو ډالر مرسته وکولې اما یو څه په موږ پورې هم مربوط کېږي چې دا په فساد باندې باید اخته شوی نه وای دا باید په موضوع ته تاسو اشاره وکړه چې موږ پورې مربوطه دي په خاني ولسمه حمید کرزی تقریبا شاوخوا یو نیمه لسیز دلته واکمن پاتې شوی و پاغي وخت کې خغل کرزی نه پوهید چې روسیا دومره مهم رول لري چې اوس دغه سرګندونه کوي کپوېده نو ول هغه وخت خپل حمید کرزی ورسره کوشش نه کوي چې روسانو سره خره روابط ولري د زما فکر باندې چې درې د پی الته سفر وکړو اما د خپل پایلې نه درلود مهمه ده چې موږ نتایج وګورو عملاً باید څه وکړل شي اما د موږ تړاو او سیاسي نظامی اقتصادي تړاو یا تړلتیا ویم په متحده ایالاتو او د ناتو پر تړلې و اوسم ده په هغه وخت کې شاید دا پېښوي اما په ورستاني دوه کلونو کې یا په یو کال کې بل هغه په ورستاني شپږ میاشتې کې د متحده ایالاتو حتی هغه د مشورتي لوی جرګې څخه راځي خو ته د امیر په خلکو په حضور کې هغه څخه راځي خو ته د موقعیت متحده ایالاتو علیه شو تر اوسه پورې د اوسه د په تاروجي حالت یعنی خبري یعنی شپایي توګه باندې په تاروجي حالت کې د قرار لري په هر صورت باندې د روسي دومره توان نشته دی ځکه چې هغه درې ځای باندې څلور ځای باندې هغه جنګیږي متحده ایالات لس ځای جنګیږي اما د متحده ایالاتو دونه توان نشته دی روسي دونه توان نشته دی دومره وسه نشته دی چې دی وش کول له موږ سره په دغه وسانې ترخو تانګو او نازکو شرایطو کې دی له موږ سره مرسته وشي کوله د خپل باندې یو نو ستونزه ده چې سیاسي او نظامی بوت کې ښاغله کړی به دې ته لمنونه نه وي بلکې ملي ګټې هدف څه کېدل شي تاسو وایئ چې
خغلی کرزی باید دست در گندونه ونه کوي اوس د خغلی حمید کرزی هدف بیا څه کېدلی شي په لاس اساس شرایطو کې د دې په دې رسنیو کې هم داندې نیم لیکلي چهارشنبه د ورځې نن نیم لیکلي چې په دې ټي وي سره چې د خبرو غټي کې پمدې کې نغښتي و چې د څو دفعې ورته ویل چې د افغانستان د جګړې د پای ته رسولو لپاره هغه ځایونه کې چې د هغوی ځلاکي دي د تروریزم ځلاکي دي هغه باید په نښه شي د شپې چپونه یا نور مسایل یا پر مثال هوایی حریم د افغانستان دا باید تنظیم شي جوړ شي او د فساد د پاره دوی خپله باندې نه لویدیځوالو ورته شرط برابر کړي دي د مخدر توکو د پاره هغوی شرط برابر کړي دي د دې خبرو په دې خبرو ته کوم هغه ورنکړه یعنې کوم قیمت یې ورنکړلو لویدیځوالو چې د هغه په راس کې متحده ایالات دي د دوی دغه ان د ښاغلي کرزي دغه وختماندي په همدغه نقطه کې وه او دا حق به جانب وچ تاسو ښه موضوع ته اشاره وکړه فکر کوئ چې ښاغلی کرزی له امریکا او له ناټو سره یعنی خفه شو خفه ورنه د دې دغه وختماندي دغه خفګان د هیواد لپاره او ملي ګټو ته کنه شخص د خبرې معنی په همدغه کې نغښتې و چې د ده په فکر باندې او په ټوله کې چې دغه ظاهري توګه باندې چې دا ورقه لوستل کېږي د ده د خبرو معنا په دې کې نغښتې وه چې د ملت دپاره د هغوی سره په اصطلاح په ضدت کې قرار ودرلودی د خبرې معنا په همدې ځای کې نغښتې ده اما اوس چې موږ وینو شنونکي په دې باره کې فکر کوي چې روسیه دا توان نه لري چې له موږ سره لاس راکړي په دې وختونو کې نهایت یې پنځم استن به یې په دې ځای کې د هغه فعال واوسیږي او دا هم د افغانستان لپاره پر تاوان باندې ده یعنې کله چې ستاسو په وینا تاسو وایئ چې روسیه نشي کولی بدیل واوسیږي د امریکا د برټانیا دا شاشه دا شاشه الټرناتیو نه ده نه د خپل کرزی بیا دغه سرګندونه په څه معنی چې ویلې دي امریکا او برېټانیا نشي کولای چې افغانستان کې سوله راوستل شي روسیا کولای شي د دوی رول تر سره کړي دغه خبره معنی بیا څه ده پاکستان مشتل یعنی یو ځای کې دل د روسیې سره په همدې ځای کې د شاید د ښاغلي کرزي د خبرو هغه عمق په همدې ځای کې نغښتې واوسیږي چې پاکستان غواړي چې د روسیې هغه ملګریتوب تر پایه پورې وکوي خو موږ وګورو عملا د پاکستان او د روسیې په نسبت د امریکا اړیکې ښې دي په میلیاردونو مرسته ورسره شوې تر دې د مرسته هم روانه ده بلې اوس هم دی اوس هم دی څنګه کوم چې امریکا روسیا دومره تاثیر نه لري په پاکستان څومره چې امریکا لري کشیر د روسی اغزمنتیا ډیروي نو خپل باندې انګلستان له پاکستان څخه خپل ځان جلا کوو نو واسه چې پاکستان د ټوله لویدیځوالو د مورکۍ په توګه باندې ده په دې ځای کې نو دا معلومه خبره چې د انګلستان تاثیرات په متحده ایالاتو باندې او د دوی یو دبل سر متقابل تاثیرات لري او په سیمه کې هم لنګاد اقتصادي لنګاد نظامی دي نه دوی تاثیر لنګاد منفي هندستان او دغه کشاله چې ودسي د افغانستان دي نو ځکه مې د دې خبرې راځو کوو چې د روسي ارزښمندي په افغانستان کې په دې اوس وختونو کې خطه ده نسبت لویدیسته او موږ باید د شرایط برابر نکړو چې په هغه کې د موږ عملی ګټې په دې اوس وختونو کې موږ ډېر ضرورت لرو او دې ته چې متحده ایالات د موږ ژمنه ده او زموږ د درې واړو قوتونه د دې کې دغه اقتصادي مالی او نظامی پوشش لاندې دي دا باید موږ دغه ته باید موږ خراب شرایط باید برابر نکړو دا زمنګ نق په دغه ځکه په کاغل کړی باندې ده بلې دا راځو ک په دې هم غږی په دغه روسي کې راپورونه ورکول شوې چې روسیا له یو شمېر طالبانو سره مرسته کوي دوی وسلې ورته ورکي تجهیزات ورته ورکي یعنی د جنگ د ګرمېدل یو لامل روسیا بیرته ګڼل کیږي ځکه لوس ویل کیږي چې وسلواله ته وسله ورکړي وسله هم ورکي فکر نه کوي چې د روسي رول په افغانستان کې منفي شو د دې په ځای چې مثبت وي مثلا د جنگ د ګرمېدل لامل شو بلې د دې ډیر ډیره خبره شته او شاید مستند ووسیږي دولت ته او د بهرانه چارو وزارت او ملي امنیت ته خبره شاید مستند ووسیږي سره د دفاع وزارت نه اما په ټوله کې چې د رسانی او د لیدنو ځینې او د تحلیل څخه د معلوماتي چې روسا د طالبانو سره لکه چاغوي هم ولې چې مسکو ول تر کانفرنس جوړوي او مسکو د طالبان له مسکو څخه هیله کړې چې دوی سره باید مالی مرسته وشي او دوی د مالی مرسته لپاره دا خبره یعنی رد نکړله
اما د جنگ لپاره دوی دا خبرې رد کړل، لکه چې په روسیه کې او بخښي په سوریه کې په عراق په دې ځایونو کې د روسیې حضور په غوښته کې راپورونه ورکول شوي. مثلا په ځینو سیمو کې له دوی سره روسي وسله پیدا شوې ده، تورونه هم لګېدلې. څه موده مخکې ښاغلي اشرف غني هم دغه موضوع ته یادونه وکړه چې طالبان له هغه چا څخه مرسته غواړي چې په میلیونونو افغانان وژلې، عملا اشاره چې د روسیې ته وه. بله بله، په همدې خاطر باندې د زمنګ د بشنۍ نقد په همدې خاطر باندې ده چې روسیه د متحده ایالاتو د وسانی شرایطو کې البته الټرناتیو نشي کېدلی، بدیل نشته دی. دا یو خبره. دویمه خبره په دې کې ده چې روسیه که موږ خپل کار ته پرېږدي د پاکستان څخه خپل اړیکې سوسته کړي، په هغه باندې فشار راوړي چې په افغانستان کې سوله ټینګه شي، دا زموږ لپاره په ګټه دی. اما دا چې موږ روسیه هڅوو تشویقوي هغه یعنی دا زموږ لپاره په تاوان باندې دی. نو زموږ نقد وي او انتقاد په ښاغلي کردي باندې په همدې نقطه کې ده چې دې ده کې باید داسې څرګندونې ونه کړي که چیرې دا څرګندونې کوي دې لپاره د خپله باید یو بدیل باید به راوړي. اما موږ چې وینو دې کې کوم شایسته بدیل د لویدیځوالو ځینې دې خواته د په شرقي هیوادونو کې نشته، د بغیر د هندوستان څخه چې هندوستان له موږ سره په اقتصادي برخه کې د نظامي برخه کې له موږ سره مرسته کړي. بله، په 2014 کال کې چې کله دغه موضوع مطرح شو چې نړیوال ځواکونه یا امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه وځي، روسیې په دې اړه اندېښنه ښودلې وه چې شاید افغانستان بیرته د جنگ په میدان بدل شي. خو شمال اندلته حضور لري، بیا اندېښنه ښیي د دوی پښتون باندې. فکر کوي روسیه څه غواړي له افغانستان څخه، یا له نړیوالې ټولنې څخه، یا له امریکا څخه؟ ما خو درته بشتر ارزو کوو چې د روسیې او د امریکا په مابین کې دغه لفظي تقابل، گرچه ځینې کسان وایي چې دا یو رواني جګړه ده او د دې خبرو په عم کې کوم څه موجود نه دي، اما دغه لفظي تقابل د دوی د دې سبب شو چې هلته په سوریه کې په عراق کې او په دې ځای کې د هغوی ارتباطات بیرته د ایران سره او د ایران بیرته که د فکر واوسیږي د هرات څخه په موضوع باندې د سلمه د هغوی سربخشي دننه په افغانستان کې او عدم فشار د روسیې په پاکستان باندې، دا ټول نواقص دي چې دغه خبرو څخه برملا کیږي او د موږ دپاره یو تاوان دی. دا خبره موږ باید د ملي کسانو په توګه باندې چې په علمي توګه باندې خپل ملت دی غښتلتیا پیاوړتیا په دسترخوان کې د مړې ډوډۍ د پیدا کولو لپاره فکر کوو. داسې څرګندونې باید ونه کړو چې په هغه کې د موږ او د متحده ایالاتو په مابین کې خدای نه کړي د تقابل یا انارشیزم فکري په هغه کې چې ورته ویل کېږي په سیاست کې دا مابین تیری شي، داسې زموږ دپاره په تاوان مدې دی. یعنی ستاسو د خبرو مطلب دا کېدای شي چې ښاغلي یا ښاغلی کرزی غواړي چې حکومت ضعیف وښي؟ بله، دنه د کې کومه خبره خونه شته دا څو د فیت خبره په ټول د دوه کالونو کې ته خبره نه ولی اوس پښتون هم درته ولی خغله کرځي کوشش کوي چې حکومت کمزور وي خلکو ته د خبرې معنی په دې کې نغښتې ده چې د خغله کرځي د متحده ایالاتو په بنګ چې کوم هغه مشکلات دی هغه مشورتي لوی جرګې څخه را دي خو ته پیدا شو د موږ وخت څخه را دي خو د دغه په مقابل کې موقعیت لري. دلته داسې فکر کېږي چې موږ خدای مکړه د افغانستان دولت د متحده ایالاتو او د لویدیځوالو د پروتکتورات دولت په توګه باندې یعنی تحت الحمایت دولت په توګه باندې ځای کې یو. په داسې حال کې چې موږ افغانان د باعزت او باوقار ژوند خاوندان یو او انشاءالله پاتې کېږو په همدې ډول باندې، موږ د شاه تر حمایه او د کالونی په توګه باندې نه یو. نو دا د ښاغلي کرزی د خبرو معنی په همدې ځای کې نغښتې ده چې د سر په خپله باندې د ده په فکر باندې چې کوم شی واوسیږي موږ چې ځانې تحلیل کوو همدا ډول وایو. ښاغلی قریشي، د ښاغلي کرزی دغه څرګندونې د هېواد په ګټه دي که په زیان؟ دا په تاوان باندې دي. یعنې ولې؟ خو ما درته پیشته ارزو کوو دا چې په زیان باندې دي خو دا بیخي څرګند باندې ده، ځکه موږ ته له نګاه د مالي ځینې زموږ قوتونه څوک په پښو نه دروي، لویدیځوالې دروي، د هغه په سر کې متحده ایالات دي. نو وخت چې هغوی له موږ څخه په دغه ترخو جنګي شرایطو کې چې تروریزم په دې ځای کې په لوړه کچه باندې فعال دی، هغوی له موږ څخه خپل لاس واخلي، نو تاسو په خپله فکر وکوئ، د ملت په خپله فکر وکړئ چې موږ به په کومې قهقرا ته یا کومې کندې ته به موږ ورغړو. دا معلومه خبره چې مشکلات به سره واوسیږي. نو دا په اوسنۍ زمانه کې دا خبرې په ځان باندې دي. ان فکر نه کوم ښاغلی قریشي چې کرزی دلته واکمن پاتې شوی دی له وضعیت څخه خبر ده، فکر نه کوم چې هغه دغه څرګندونې کوي وضعیت ته په کتلو سره سره یې کوي؟ ګوره، که چیرې د هغه په خپل فکر باندې
نه نه غل حالات سره بلد ده خصوصا د مملکتونو له روابط سره خبر ده چې سره ډول روابط لري څه غواړي فکر نه کوي چې کرزی دلته واکمن پاتې شوی په دې ټول موضوعاتو پویږي ځکه د سرګندونه کوي زما سر په دې باندې خلاص دی چې غل کرزی په دې کې د ټولو هیوادونو هغه سیاسي و اقتصادي او نظامی توم نه چې مونږ ته راکړی دی د دې په حضور دې په امضا باندې شوی دی او د بی تفاوت هم نه دی او به تفاوت هم نه و هغه به سر چې د زمانه کې په افغانستان کې د لویدیځوال لخوا ځینځای کې آماده شوی و په هغه وخت کې دی خوشحال و بیا چې کله مشکلات پیدا شول د خپل موقعیت تغییر ورکړلو ورته چې تغییر ورته ورکړلو اوس په اوس زمانه کې دغه حالت نه چلیږي په دې ځای کې که چلیدله نو موږ خو دې باندې په ملي کچه باندې فکر کوو درست تحلیل انشاءالله د خپل ملت او دولت ته ورکوو ماته پیشنهاد راځو کوو چې د موږ قوتونه د متحده ایالاتو لخوا ځینې د نړیوال بانک لخوا ځینې د نورو د ناټو غړو هیوادونو ځینې تر پوښښې اقتصادي او نظامي لاندې نیول کېږي ورته چې موږ د هغوی په مقابل کې په تقابل باندې ودرېږو او د هغوی په وړاندې یوه ستونزه ایجاد کړو دا معلومه خبره چې بیا خفګان داسې راځي چې د کرزی او د لویدیځوالو په مابین کې و موږ ته دا زموږ جګړه به ګرچې اوږده اوس هم اوږده دی او اوږدېږي دا به نور هم قرباني له موږ څخه واخلي نو په همدې خاطر باندې زما هیله مندي په همدې ځای کې دی چې داسې څرګندونې چې په هغه کې زموږ دپاره په ملي کچه باندې مشکلات ایجاد کېږي داسې بدون شي او راځو که په دې وغږېږو چې روسیا څومره مهم رول لري د افغانستان په سوله کې د دوی رول څومره مهم ده بله روسیا خو دا معلومه خبره چې د 50 کال څخه راځي خو هغه څخه تر مخه د 90 کال د شمسی می منظور ده چې د ننګرهار پروژه شروع شوله دا موږ ورڅخه راځي خو ته دوی په دې ځای کې یعنی یا د دوی حضور یا د هغوی د جنټرانو حضور په دې ځای کې تر اوسه پورې شته او 15 په دې ځای کې فعاله ده دا معلومه خبره ده یعنی په لنګاه د بود نظامي ځینې که په نامرئی توګه باندې د هغوی لاس په دې ځای کې چې نامرئی لاس دی په دې ځای کې یعنی حاضر دی دا د دوی او د متحده ایالاتو په مابین کې د تقابل خبره ده یعنی روسیه چې په دې ځای کې خاصه نخواسته اغېزمندي لري هم اقتصادي لري هم نظامی لري هم استخباراتي لري اطلاعاتي لري دا معلومه خبر ده د نه څوک حتی د ایران لري پاکستان لري په دې کې هند په دې کې خمرسته کوي هم د دې زمونږه باس نه دی وته چې دغه څه خبر دی مونږ به د څه شرایط برابر نکو چې په هغه کې زمونږه د ملي ګټ په خطر کې ولوي نو ځکه زمونږه هله مانجی له روسیې څخه د څه دی چې د 50 کال څخه راځي خو چې دې کې نظامی حضور لري او هغه زړی خبرې لاړې له خپل کار پسې هغه انقلابونه په اصلاح سره مات شول په دې اوس وختونو کې دوی به زموږ ته د یو ګاونډي په توګه باندې لاسره کړي ځکه چې د دوی حایل یا بوفر هیوادونه چې دي چې هغه زموږ ګاونډیان دي چې تاجکستان او ازبکستان او ترکمنستان دي خدای نه خواسته که دوی که جګړه دی هغې خو ته دوی موږ نه یعنی د دوی د طالبانو د جګړې په اساس باندې چې دوی تروریستان دي هغوی اغېزمن کېږي او بالاخره مسکو باندې منفي اغېزه پرې وځي نو ځکه زموږ هیله مندي یو ځل بیا د روسیې څخه په همدې کې دی چې داسې چارې دوی به دونه کړي چې په هغه کې د دوی هغه اطلاعاتي استخباراتي برخه دومره فعاله شي چې په موږ باندې خدای نخواسته دا جنګ په اوږد مهاله زمانه کې یعنی چې تپل شوی دی دې ته پایښت ورکړي بله یو خبره واضح ده دلته چې کوم هیوادونه دي ناټو په افغانستان کې د ترهګرۍ سره مبارزه غواړي امریکا له ترهګرۍ سره مبارزه غواړي پاکستان هم همداسې ایران هم همداسې روسیه هم همداسې خو افغانستان موږ تاسو ګورو چې د ترهګرۍ قرباني ده ولې دغه ټول هیوادونه لاس یو نه کوي لاس ټول یو ځای کېږي نو ټول یو ځای د وسلوالو په وړاندې مبارزه نه کوي که دوی یوازې په خوله کې داسې خبرې کوي عملا نور څه یا د پردې تر شا نور څه روان دي ګوره په استخباراتو کې څو اصطلاحات یو ځای څخه ملي ګټې دي ملي کرکټر دی ملي وحدت دی او اساسي قانون دی په دا دومه برخه کې دومه صفحه کې اغوا دی فریب دی تفتین دی داسې څه ایجادول دی او دیماګوژیک حالات دی دا 15 توکي دي یعنی په ټوله کې ماده ته 9 توکي په دې ځای کې وویل دا ټول په دې ځای کې موجود دي
نو دا زمنګ کې دغه راغلی چې عملا یو سو یو مثلا پښ خله یو سو عملا بل څه خو ما د یغوا او د فریب او د کذب خبره ده ته پښتر وویل کنه په دې کې هغه فکری انارشیزم د دوی د پنځه مستن تاریخ نه په دې کې پایخ لري د ټول هوازونو چې تا نوم واخسته واسه چې دغه څه ده دوی یو د بل په مقابل کې د تقابل په خاطر باندې چې اقتصادي جګړه ده په دې کې او تور جګړه ده په دې کې دلته دغه ټول ابزار د کاری د دې کې د په کار باندې شي او منګه فیصله سره د دوی د میدان جنگ ته دلته چې د دې د پراکسیوار جګړه په دې کې پایښ لري د دوی په خاطر باندې ده ان د منګه با شرف ملت با عزت ملت د دوی په خاطر باندې چې قرباني ورکړي نو دوی باید لاس ورکړي لکه د منګه په سامون کې د منګه په یعنی شله پر راوستلو کې او په کمپرومایز مسالې کې د دوی لپاره هم ګټه ده اقتصادي ګټه پکې نغښتې ده مسولیت د چا جوړیږي چې ټول هیوادونه باید یو خل شي پدې ختینې ډول مبارزه وکړي بله یو څه خو د موږ په ملت پورې او بل هر د موږ په دولت پورې هم مربوط کې دره سره ومنانو ځکه که زمونږ د موږ په خپل مابین کې سره زادنک په دې اندازې باندې ویل چې تا ورې په دغه سل یو سل شر لږ کې یو سل پندوس لږ کې حتی په شورا کې د ښاغلي هماین خبر تاسو خپل ونه څو د پی ورده د دولت علیه د موضوع موجود نیول د څو تنه نور په شمول باندې چې هغه کې حاجی قدیر و وخت ته سي جسب ظاهر قدیر په غزا کې وو عبدالرزاق په دې کې شامل دی نو دا خو لازم نه ده کنه د امرته د عوامو په ژبه باندې ملي خبرې وکولي او چې په دولت پر هم مربوط کیږي او د ملي وحدت په جوړښت باندې هم مربوط کیږي څلور تو کې په دې کې هم د موږ په نارسایي باندې اغیز لري چې سیمه ییز دي یعنی اتنیکی جګړه ده چې دا په څلور تو کې لنګاج علمي دي ده دا خبره تکمیل کړه ډیره مننه وخت خلاص شو خیر که ژوند بیا بل وخت باس کو ډیره مننه په استودیو کې سره ملما او عبدالهادی قریشی سیاسي شنون کوي او هم دې سره غازی روز خبرونه هم پاتره سو ډیره مننه چې تر دې دمه ملمنګ سره ملګرتیا وکړه